الرحمن الرحيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين. د دې ځای نه وروستو د دې سورتو دا دویمه حصه تر د اخر پورې او په دې کې به مناسک الحج بیانېږي او شرکی طریقو باندې چې کوم په عربو کې رایج وي نو په هغې باندې به رد وشي. ابراهیم علیه السلام چې کله کعبه جوړه کړله نو الله ورته ویل چې خلکو ته اواز کې چې حج راشي. ابراهیم علیه السلام جبل ابي قبیس باندې ودرېدو او اواز یې وکړو چې یا ایها الناس ان الله قد فرض علیکم الحج فحجوا، ای خلک الله د باندې حج فرض کړی دی، حج وکئ. دا आवाज الله رب العالمین دنیا ګډ ګډ ته ورسو او چې بده باندې چا لبیک په زبان حال باندې وایو نو هغه به الله تعالی حج را لېږي. وإذ بوأنا لإبراهيم، کله چې موږ تیار کړو ابراهیم علیه السلام د پاره مکان البیت زید بیت الله، موږ له تیار کو دلته جوړ کا الله تشرک بی شیئا او ورته ویل موږ لا تشرک بی شریک مې جوړو زما سره شي نه چالرا. دویم وطاهر بیت یو پاک زما کور لطوائفین د پاره د طواف کوونکو والقائمین د پاره د اوسیدونکو. طائفین مراد غیر مقیمین دی او قائمین مراد مقیمین چې منځ کوي. والرکع السجود یا د قائمین مراد منځ کوونکي مراد دی او طائفین نه طواف کوونکي مراد دی. والرکع او د هغه چا د پاره چې رکوع کوونکي دي یا سجود او سجده کوونکي دي. واذن فی الناس، اعلان وکړه خلکو ته بالحج د حج درا کولو دپاره. یا دوک راځي به تعالی رجالن پیدل به خلک راځي چې اوس نه کېږي. وعلى كل ضامرین، او په هر اوښه باندې چې هغه خواره اوښه د ضامر خواره اوښه یعنې که چا له بالبرز څاروی ورته سم نه میلېږي په خواره اوښه به ځان رسوي. یاتین راځي به من کل فج د هر ځای نه عمیق د لرې نه. عمیق جوور ته وایي، فج نه عمیق. فج د دوه غرونو منځ کې لار ته وایي عمیق جوره. جوور لار معنا د لرې لرې ځای نه به راځي، د کم کم ځای نه به د حج له راځي او زیوله د امریکې نه راځي، د پاکستان نه ځي. من کل فج عمیق د جوور ځای نه. او جوور ځای که سړی د جدید معنی سوچ کوي نو دا جازونه موچت دی او خلک ډېر جوړې نه راوالي او په هوا کې رسوي او حرم دی رسوي. داسې وخت به الله راولي په جازونه کې به راځي تعالی. لیشهدوا منافع لهم، دې لپاره دي حاضر شي خپلو پیدو ته. منافع نه مراد څه دي؟ یو معنا دا د منافع نه مراد دلته کې منافع د آخرت دي چې حج دی. دویم دا چې نه منافع د دنیا ته مراد دي چې دلته تجارت هم کولی شي. ظاهر دا چې د دوه فائدې ته مراد دي. امام قرطبي رحمه الله فرمایي داسې منافع چې الله په خوشحالي کړه دنیا دی کو د آخرت دی. ويذكر اسم الله، دی یاد کی الله تعالی لرا د الله نوم یاد کی. د الله نوم یادول معنا دا ده چې کله ذبح کوي نو تکبیر وایي، الله اکبر وایي او یا تلبیه وایي. فی ایام معلومات، په معلوم ورځو کې. معلوم ورځې کومې دي؟ یوم النحر دی او دوه ورځې بس بیا وروسته دي. دینه مراد ایام النحر، ایام التشریق. ایام التشریق د ایام معلومات نه مراد دي. او بعض علما ویلي دي لکه امام مجاهد لس ورځې مراد دي، لس ورځې ذوالحجې ټولې مراد دي. دې کې به عبادت کوي. علامه په هغه طریقه باندې نه د الله نوم به زیادې بس باندې علامه په هغه څه باندې به یادې د الله نوم. رزقهم چې الله ول ورکړي دي من بهیمة الانعام، ساروي بهیمه هم سارو ته وي او انعام هم سارو ته اضافت بیانې دی. د الله نوم په دې ورځو کې په سارو باندې یاد کړي. قربانیانې وکړي هلته یوم النحر باندې قربانیانې کوي که نه، حج قران والا حج تمتع والا. فکلوا نخورئ منها ردینا، امر دلته کې د عبادت دپاره دی. ضروري نه چې سړی د خپلې قربانۍ نه خامخا خوراک وکړي. البته د قربانۍ د غوښې نه خوراک کولی شي خو دم د جنایت نه خوراک نشي کولی. وکلوا خورئ منها ردینا په خپله باندې. واطعموا ورکوئ ته البائس الفقیرا، البائس هغه وږي ته الفقیرا چې سخت محتاج دی، مصیبت وهلی دی. البائس مصیبت وهلی دی، الفقیر او فقیر دی. اطعموا ورکوئ ته خوراک البائس الفقیر سخت غریب ته یا مصیبت وهلی غریب ته. ثم ليقضوا تفثهم، ثم ليقضوا تفثهم، بیا دې لرې کي تفثهم خپل خیري. تفث ته ویلې کېږي نو حلق الرأس ته مراد دی، اخذ الشارب ته مراد دی، نتف الابط ته مراد دی، حلق العنة ته مراد ده، دغه شان قص الشوارب ته مراد دی،
قص الاسفار ته مراد ټول ته مراد کړي شي خیره د لري کې نو خیره سره وخت دي برید دي ګیره دا نوکان دي وغیرہ وغیرہ سر خرولي ثم ليخذوا بيد لري کې تبثم خیر خپل ثم يزيل اوساخهم او یو د دې معنی دا چې ثم ليخذوا تفثهم معنی دا بیا دې پوره کی تفثهم خپل مناسک یعنی رمی دي جمار وقوب د عرفه داته مراد ده وليوفوا نذورهم پوره دي خپل نظرونه دی پوره کی کم نظرونه دوی منلي دی دی پوره کی هغه سری هدايا دي زوحايا دي قلائد دي اديالال وليطوفوا طواف دی وکي بالبيت العتيق دا پخوانی کورو د طواف زیارت ته عتیق آزاد ته وي درسن آزاد دی د جبابیرونا دغه تسلط نه آزاد دی او عتیق قدیم ته موجوده زوړ کور دی او عتیق کریم او شریف ته موي او دی طواف کې د بیت عتیق ذالک خبرم د قشان دا ذالک خبرم د قشان دا ومن يعظم شعائر الله چاچه تعظیم د الله د شاعرو کو ومن يعظم حرمات الله چاچه تعظیم کو د الله د شاعرو د حرمات د الله د شاعرو د الله تعالی فهو د تعظیم د حرمات خیر له غره در بار عند ربی در پنځبانی او حلت لكم الانعام حلال شوی دي تاسو لپاره انعام او ساروی د حلال دي انعام کم ساروی له حرام دي حلال دي کم چې دي ځان پزان باندې پزور حرام کړي ولې پزور ما حرام وي دا حلال دي تاسو لپاره الا ما يطلع عليكم ارجل استلقي پتا سبانه کم چې حرام دي منخنقام او قضا مترديان تويها ما کل سبو پښتني ورج سزان بچ کې د ګندګي نه ګندګي صدا شرک دي شارت او دارنګي د بوتانو عبادت ته من الاوثان چې عبادت د بوتانو د من عبادت الاوثان رجس ده عبادت الاوثان ده وجتنبو قول الزور ځان بچ کې دروغ د وینا نه دروغ وینا تاسو مکوئ دروغ موای او یاد مراد د زور نه مراد دی په تلبیه کې شرک ول حنفاء شی تاسو حنفاء یوم خیز مسلمانان شی لله د الله د پاره حنفاء شی تاسو یوم خیز الله د الله د پاره غیر مشرکین مشرکان ما جوړیږي شرک مکوئ وی د الله سره غیر مشرکین مکیږي شرک اونګي وی د الله سره ومن یشرک بالله دا د سورته موضوع ده الله وی چې شرک د الله سره دا حیثیت لري چې سړی کله موحد دی د عقیده برابر ده په خپل فطرت باندې ټینګ دی نو دا سړی ښه په عزت باندې خپل ژوند تیروي یو سړی خپل فطرت پرېښودو او د شرک وکړو داسې ده لکه دا چې د اسمان نه راپرېوتی دلته د اسمان نه مراد د فطرت دی ذکر د اسمان مراد د دې نه فطرت اسلامي دی د اسمان نه راپرېوتو یعنی شرک یې وکړو بیا یې په تختفو الطیر مرغۍ به یې وتښتئ مرغۍ تختولو مطلب دا دی چې دا شیطانان پسې بیا ولګي او ښې ګمراه کړي او تهوی به الریح فی مکان صحیح دا معنا ده چې اخر دا غلط ملګري شیطانان راولګي او بیا هغه تباه برباد کړي نو الله وی د مشرک مثال دا دی یو سړی د اسمان نه راپریوزي نو څه غوښې مخې یې مرغۍ وتښتئ او څه په کندو کې پرېوځي دغه مثال د مشرک دی چې خپل فطرت یې پرېښودو شیطانانو پسې ولګي دا به ګمراه کړي او که څه پاتې شي رهي کسر مسر پاتې شي نو دا به بیا په کندو مندو کې اخته شي د خپل خواهش بندګي به شروع کړي بیا شرابونه به شروع کړي بدعملي به شروع کړي ځان به تباه برباد کړي ومن یشرک بالله چا چې شرک وکړو د الله سره فکأنما خر من السماء گویا کې دا راپرېوتو د اسمان نه د اسمان نه راپرېوتو یعنی توحید یې پرېښودو په تختفه الطیر نو به تښتېدل لره مرغۍ شیطانان به پسې ورپسې شي د پیریانو د انسانانو او تهوی به الریح یا به ګزار کېدل لره هواګانې فی مکان په ځای کې صحیح په لرې ځای کې کنایه ده د هلاکت مؤبد نه همیشه دپاره به توبه برباد شي ایسته به د دهري جوړ شي ذالک الآیات کا ومن يعظم شعائر الله چا چې تعظیم د الله د شاعر وکړو فإنها من تقوى القلوب یقینا دا شاعر او تعظیم د زړونو تقوا دا اخلاص د زړونو دی اوس کم ساروی چې تاسو بوزئ دا کم انعام چې تاسو دغه دي دا قرباني ساروی دی تاسو یې بوزئ د دې نه تاسو پیدې اغستې شئ که نه شئ اغستې نو الله وی پیدې ترې اغستې شئ لکم ستاسو لپاره فیها په دې سارو کې منافع او فایدې الی اجل مسمى د معلوم ټیمه پورې معلوم ټیم څه دی امام ابو حنیفه رحمه الله د دې معنا څه کوي امام ابو حنیفه رحمه الله د دې معنا کوي چې معلوم ټیم دا دی چې کله تا تعین وکړو چې دا زبو زما حرم لا
دغه وخت پورې د فائدې اغستې شي چې کله د تعین وکړو چې دا به حرم تزین او فائدې ته نشي اغستې. لیکن امام شافعی رحم الله فرمایي چې اجل مسمى نه مراد وقت النهر دی، د نهر د ورځې پورې د فائدہ اغستې شي. دا معنا راجح ښکاری کوم چې شافعی سیب کړی دا. ځکه د رسول الله په زمانه کې دا څه وشوله چې یو سړی او هغه په اوښ پسې شاته روانو، ډېر کمزور و. نبی علیه الصلاۃ والسلام ودې دا ولې پیدل روان دی؟ وایي دا د قربانۍ څاروی ده، نو وایي دا ورته ځکه نه خېږي. وایي شابه ارکب، ورسور شه. نبی علیه الصلاۃ والسلام ورسور کړو. معلومه دا شوه د قربانۍ د څاروي نه فایدې اغستل د یوم النحر پورې جایز دي اگر که د هغې تعین شوی دی. په دې وجه باندې سړی قرباني له څاروی والي او په دې کې پی دي. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي نشي استعمالولی، وړی نشي استعمالولی، پچې مچې نشي استعمالولی، که دا اوښ د سورلي پې نشي کولی. امام شافعي رحمه الله امام احمد ابن حنبل فرمایي چې نه، د دې پی هم استعمالولی شي، دغه شان د دې غشان استعمالولی شي، که دا اوښ د به دې سورلي کولی شي. ځکه الله فرمایي لکم فیها منافع الی اجل مسمى ثم محلها، بیا انتها د دې الی البیت العتیق مع البیت العتیق، دغه کور سره دا انتهای دغه کور سره دا چې زوړ کور دی، زوړ کور نو بیت عتیق. ثم محلها، محل نه څه مراد دی؟ امام شافعي رحمه الله رضی نه مکان د ذبح مراد علی چې کوم ځای کې ذبح کیږي، او دارنګي امام ابو حنیفه ټول حرم د دینه مراد دی چې په حرم کې بیا حلال کی. ولکل امه جعلنا منسکا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الانعام. ولکل امه د هر امت د پاره جعلنا منسکا منګر زولې ده. منسک نورات د قرباني طریقه د هر امت د پاره د قرباني طریقه ده. د څه دپاره؟ لیذکروا اسم الله، د دې لپاره چې یاد کړي نوم د الله علی ما په هغه څه باندې رزقهم چې الله ورله ورکړي دي من بهیمة الانعام چې هغه څاروي دي، په څارو باندې به دي د الله نوم علي. دا طریقه الله مقرر کړل، بغیر د الله د نوم نه به دا مرداري خوړل به ناجایز دي. فإلهکم إله واحد، نو اله ستاسې ولا دی، فله اسلموا دی الله تابع شئ. وبشر المخبتین، زیر ورکه عاجز ولا مخبت متواضع ته وایي. الذين دا معجزه خلق دے اذا ذکر الله چې کله د الله نوم یاد شي وجلت قلوبهم، ویریږي د هغوی زړونه، د الله نوم چې کله یاد شي ویریږي. اتق الله ورته ووایي بس ویریږي. والصابرین، او صبر کو، او زه صفت کوم د صبر کوونکو، علی ما په باندې صبر کوي، اصوابهم چې ورسیږي ورته. والصابرین صبر کوونکي منصوب علی المدح، او کسان چې صبر کوي علامه پاغه تکلیفونه باندې اصابهم چې کم تکلیف دي در رسیدلې ده. والمقیم الصلاه، او هغه خلک چې مونږ قایمي، او مما رزقناهم ينفقون، بعض دغه نه چې موږ له ورکړي خرج کړي د الله په لار کې. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله، منصوب په پهلې مفسر باندې جعلنا البدن جعلناها. بدن ستوي بدنا او بدن شافعي سے وې سره پوخانو کې کیږي. امام ابو حنیفه رحم الله فرمایي په ابل کې په بقر پټول کې کیږي. د قرباني ساروي ته بدنا وایي. والبدن د قرباني ساروي جعلناها منګر زوړ دي دا لکم ساز پر من شعائر الله، د الله دین د نه خو نه نه خدا لکم فی خیر، ساز پر پدې کې خیر دی، دا د الله دین یو نه خدا. دا ساروي قرباني ساروي په دې کې بدی اشعار کو، اشعار به تاسو پیژنئ چې دا سه زخم به ول په دې قب کې وکړو، دین به وین راوېدله. دې مطلب بداو چې دا د قرباني ساروي دی، دا هدايا دي ځان ورسي. فذكروا اسم الله، او ساده پر به کې خیر څه دی؟ خیر په کې دا دنیا کې به اخري او آخرت کې به ثواب الله درکې. فذكروا اسم الله علیها، اوس اوخ بسنګ لاله، اوس خود سینه نه لالیږي چې هغه سره چړکې راکاږي. نو خو یو طریقه دا چې دا درېخ په ولا وتړي، او دا یو لاس دا درېخ په باندې ودرېږي، او دا یو خپل دا ګس طرف دا لاس چې وته دا ولده سي وتړي، او یا ول بده لبکې دا سي یو دا خنجر ورکو دا غینې وینځي او بخیر را پریوزي. په دې کې لاله نشته، هغه نحر دی. فذكروا اسم الله، یا د وې د الله نوم علیها باغې باندې صواف، په دې سیال کې چې ولاړی پدریخ په باندې صواف معنا قائمه علی ثلاثه، چې دا پدریخ په ولاړی صواف. فاذا وجبت کله چې را پریوزي جنوبها، طرفونه داغه طرفونه را پریوزي معنا را پریوزي، وینه د زیزي ختم شي را پریوزي.
نو بس بیا دا غینه خوراک شروع کی فکلوا منها خوري دا غینه بخپل باندې واطعموا ورکوي ته القانع هغه فقیر چې قانع دی گزاره کوي خپل گزاره کیږي والمعتر او هغه غریب چې هغه هرسناک دی قانع چې سوال نه کوي معتر چې سوال کوي قانع هغه ته چې دا متعفف دی سوال نه کوي معتر هغه ته چې سائل دی كذلك سخرناها دغه سیمنګ دا ساروی تابع کړی دي لکم استاسو لپاره لعلکم تشکرون دي لپاره شکر وباسئ تاسو لن ينال الله لحومها ولا دماؤها دې آیت مطلب دا دی چې تاسو دا کومه غوخي کوي د اختر په ورځ باندې په یوم النحر کې یا په حج په موقع باندې مقصد به غوخي نه ویني بنئ بلکې د الله رضا به مقصود وي دا په اخلاص باندې وکي لن ينال الله نه هرگز نه رسیږي الله تلومها وغخر دي سارو د قبولیت د پاره ولا دماؤها ونوین دي سارو ولكن ينالو لیکن رسیږي دي د تقوا الله ته تقوا رسیږي منکم استاسو اخلاص په ایمان کې كذلك سخرها لكم دغس الله تابع کړی د استاس د پاره لتکبروا الله در پاره تاسو د الله وړي بیان کې علامه هداکم په طریقه چې الله تاسو څخه خود لري وبشر المحسنین زیر ور کنه کانو تا ان الله بشک الله تعالی يدافع عن الذين آمنوا دفاع کی دا کسانو جنگ بندي يدافع دپکی جنگ د مشرکان عن الذين آمنوا د مسلمانانو الله تعالی حفاظت کوي ان الله یقینا الله تعالی لا يحب نفغ كل خوار هر خیانتگر کفور او ناشکرا أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير فدي مبارک آیت کې اعلان بالقتال دے علماء بعض لیکلی دي چې اول آیت لفرضیة القتال دا دے اول آیت لفرضیة القتال ځکه چې الله فرمایي هغه خلکو ته اجازت میلاو دی چې هغوی جنگ وکړي البته په سورة البقره کې چې کوم آیت دی آیت نمبر 51 په هغې کې راغلی دی چې قاتلو فی سبیل الله جنگ تاسو الله په لار کې وکړئ الذین یقاتلونکم د هغې په باره کې بعضې علماو لیکلي چې اول آیت هغه یو دی تطبیق یې دا دی چې یو اعلان بالقتال دی یو اذن بالقتال دی اعلان بالجهاد اذن بالجهاد نو اذن بالجهاد دلته ملاو شوی دی اعلان بالقتال الته دی په دې معنا باندې لومبه آیت د سورۃ الحج دا 39 نمبر آیت دا اول نمبر آیت د جهاد فرضیت د پاره دا خبر راځي ده البته امر بالقتال به ورسره شوی دی چې کله د بدر غزا شروع شوله او دین للذین اجازت ورکړل شو کسانو ته یقاتلون چې دا غوی سره جنگ کیږي ولی بیان ظلمو په دې وجه باندې چې بشک دوی باندې ظلم شوی دی او ان الله بشک الله تعالی علی نصرهم د دې په مدد باندې قدیر قدرت لرونکی دی الذين كسانوا خرجوا من ديارهم چې استلې شوی د خپل کورونه بغیر حق بنا قصرا او دا غوی د پاره اجازه ته البته الا یقولوا پس باندې اس گناه نشته الا مگر دا گناه دا یقول چې وی ربنا الله رب زمنګ الله دې ولولا دفع الله الناس كان يدفع الله تعالی خلق لرا بعضهم ببعض بعض رب بعض باندې الله په دې مسلمان باندې کافر د پکی پیدا صدا کنه وی دا جهاد فرض نه وی لهدمت صوامع لهدمت نورانه شوی صوامع ګرځي راهبانو صوامع جمع د سمعی دا د راهب ګرځي توي د عیسایانو چې کوم پاپ دی هغه پکې وبيعون او عبادت خانه د نسوارو صوامع او بیع دوه د عیسایانو دي فرق ادارې لکه د صوامع حیثیت دا لکه زموږ جماعت کې چې محراب د مولا د پاره دی او جماعت د عام خلکو د پاره نو صوامع سو معبد راهب د پاره او بیع چې دین دا بل دغه د پاره د عام خلکو د پاره بعضی فرق دا کړی دی صوامع په غرونو کې کم چې هغه به کې دا چلی استلې او دا بیع چې دین دا په خارونو کې دا وی معبد وصلواتن عبادتگاهونه د يهوديانو د تکنایس اليهود وی کنیسا ومساجدو او دارنګي جماعتونه د مسلمانانو دغه وران شوی یذکروا فی اسم الله چې ادیږي په دې ټولو کې نوم د الله تعالی کثیرن ډیر زیاتو په ټولو کې د الله نوم یادېږي البته مساجدو کې خاص یادېږي ولینصرن الله خامخ مدد وکي الله تعالی من دغه چا ینصره د الله ردین مدد کوي الله دغه چا مدد کوي د الله ردین مدد کوي ان الله یقینا الله تعالی لقوی خامخ طاقت ور دی عزیز اور ور دی الذين كسان امكنناهم في الارض وصلى رب العالمین فرمایي چې ځکه مسلمانانو پس مکه کې تمکین ورکما اختیار ورته ورکړل شي دا بس کارونه کوي
د اسلامی حکومت کارونه بسئی د اسلامی حکومت یې سو کارونه وي حسن بصری فرمایي اسلامی شریعت چاته وي سلور کار وکي سلور اسلامی حکومت پاس سلور کارونه کوي یو کار ادا ده چې دا به نظام صلات قائمي نظام صلات دویم کار ده نظام زکات به قائمي دریم نمبر حدود بنافذي حدود سلورم نمبر دا د اسلامی سرحدات او تحفظ بکی د مسلمانانو په ځمکه باندې وسوک حمله نه کوي چې دا سلور کارونه کله راغلي د اسلامی حکومت وي او د امر بالمعروف او د نهي عن المنکر پکې مستقل شعبه وي الذين كسان مكناهم كمن قوت ورغو دیلرا فی الارض پزمکه کې اقاموا الصلاه مز وقائمي واتوا الزکات زکات باور کوي وامروا بالمعروف امر بالمعروف بکی ونهوا عن المنکر او نهی بد منکرات نه کوي ولله عاقبۃ الامور د الله د پر انجام د ټولو کارونو دی وان یکذبوک تسلی دوس کدی تکذیب وکستا فقد كذبت قبلهم یقینا تکذیب کړه مخرد وینا قوم نوح قوم نوح علیہ السلام وعاد عادیان قوم هود علیہ السلام وثمود سمودیان قوم صالح علیہ السلام وقوم ابراهيم وقوم لوط د ابراهيم علیہ السلام او لوط علیہ السلام قومونو واصحاب مدین والا چې د شعیب علیہ السلام قوم وکذب موسی تکذیب شو د موسی علیہ السلام پاملیت للکافرین ما مهلت ورکړو کفار ته ثم اخذتهم بیامین ولی په عذاب باندې فكيف كان نکیر څنګه زما عذاب فكأي من قريه اهلكناها فكأي من قريه ندير کلی اهلكناها چې مونږ هلاک کړی دی هغه وهي ظالمتون په د سیال کې دا ظلم کوونکو فهي خاویه دار پریوتون کی والا عروشها پچتون خپلوانه ندير کلی مونږ هلاک کړی دی دویم وبئرنا وكيان دي معطلة شل پراته دي كيان هم شل خلقم دي وجل دي وبو ولا سوق نشتا وقصرنا بنگلي دي مشيدن بخي دا من ختمي کړي دي افلم يسيروا ايدي نغرزي په لار دي پزماکه کې فتكون لهم قلوب او لوگ د عبرت په نظر ګوري او چې شي د دوی د پارا زړه یا کلونه به چي سوچ کوي پاغه باندې او اذان یا ولغونه وي يسمعون بها چي واوري باغونه باندې فإنها لا تعمل ابصار یقینا نړندې کې نه سترګې د دی ولکن تعمل قلوب لیکن نړندې کې زړونه د دی التي هغه په صدور چې بسینو کې دي واستعجلونك بالعذاب فجلته دنا واړي عذاب ولن يخلف الله هرگز الله مخالفت نه کوي وعده د خپل وعده وان يوما بشک یورز عند ربک استاد رب پنځبانه وان یوما بشک یورز د الله د ورزنا عند ربک استاد رب پنځبانه کال فی سنتن پشان د زر کالو دا مما تعدون دا غنی چې تاسو حساب وي دې سمانا دا یا خدا معنا دا چې د آخرت او ورځ او د دنیا په ورځ کې فرق دا دی د دنیا ورځ د آخرت د وی ورځ برابر دي او دویم دا چې دا کینه د شدت نه دا د دې مطلب مولانا محروم په دې تفهیم القرآن کې بیان کړی دی چې مخکې الله رب العالمین خپل قدرت خودو کویان مشړ پاتې کړل بنگلې پاتې شولې کلی میوران کړل او بیا وی کم تخریب چې تاسو په زر کال کې کولې شي کم رانه په زر کال کې کوي زی په ورس کې کومه وردا سه انتظار مکوي چې زمنګ د عذاب د پاره بچرته کالی په ورس کې الله تاسو ختمولې شي وکای من قريه نوډیر کلی عملیت لها مولا مهلت ورکړې دی وای ظالمتون دا او دا ظلم کوون کې دا کله ثم اخذتها بیامانی ولید غلرا عذاب سره ویلی المسیر او ما توابسی در ټولو قل یا ایها الناس انما انا لكم نذیر مبین اے انسانانو یقینا زستا سره پار نذیر يرون کې مبین نخارا فالذین ناکسان امنو چې مان راوړې دي وعملوا الصالحات نیک اعمال کړې دي لهم ذید پار مغفرت بخنه دا ورزق کریم او خیر رزق دی ور الله والذین خلق سعوا فی آیاتنا چې مهنت کې زمنګ د ایتونو په مقابله کې معاجزین مقابله کې په خپل ګمان کې د الله سره اولئک دا کسان اصحاب الجحیم جهنم یان دي وما ارسلنا من قبلک من ندل گلستان مخ کې من رسول یو پیغمبر ولا من رسول یو رسول ولا نبی یو نبی وما ارسلنا من قبلک ایت وګورا من ندل گلستان وړاندې من رسول یو رسول ولا نبی یو نبی الا اذا تمنا مگر دې پیغمبر بچکل تلاوت شروع کو تلاوت به شروع کو الق الشیطانو شیطان به غرزولې وسوسې د خلکو بسینو کې الا اذا تمنا مگر کله چې دې پیغمبر به تلاوت شروع کو بیان به د حق شروع کو قران به خلکو توایو
القى الشیطان شیطان به شبهه چولې د خلکو بسینو کې کلا فی امنیته په وخت د تلاوت د پیغمبر کې په وخت د بیان د پیغمبر کې پیغمبر به خلکو ته بیان کوو شیطان براتلو د پیغمبر د بیان په ټیم کې د خلکو بدل کې شکوک چول هدایت او دا معنا او دا مسله او دا دین او دا آیت او دا معجزه د خلکو زړونو کې شکوک چول الله بس وکړل بیا بیان به ختم شو فینسخ الله والله به ختم کړل ما هغه شکوک او یلقي شیطان او چې شیطان به چول د خلکو بسینو کې الله به ختم کړل ثم يحكم الله بیا الله کلک وساتل آیات خپل آیاتنا والله الله تعالی علیم دے حکیم حکمت والا دے دا کومه ترجمه چې ما وکړم د قصې ترجمه ده چې موږ څومره پیغمبران را لېږلي دي پیغمبران چې کله د دعوت کار شروع کی تبلیغ کوي نو شیطانان راځي کدا انسی دي او کدا جنی دي نو انسی شیطانان راځي او هغه براه راست خلق بندي او جنی شیطانان د خلکو په ځونو کې شکوک شبهات اچي د پیغمبر دعوت ورته مشکوک جوړي نو الله سو کی الله داو کی چې کله قران بیان ختم شي نو د قران د بیان په سبب باندې الله شکوک شبهات ختم کی او آیاتونه مضبوط وساتي دای مطلب دی په دې ځای کې لفظ د تمنی دی الا اذا تمنا نو تمنا او تمنی دوه معنی دي یو تمنا په ارزو په معنا باندې او یو د تلاوت په معنا نو تمنا د تلاوت په معنا باندې راځي نو او راځي دا اوس چې ما کوم معنا وکړه حسان ابن ثابت د حضرت عثمان په باره کې شعر ویلی دی تمنا کتاب الله اول لیلة تمنا کتاب الله اول لیلة د شپې په اول کې د الله د کتاب تلاوت وکړو واخره لاقا امام المقادر د شپې په اخر کې د خپل تقدیر سره ملاو شو وفات شو متمنی د خیرت په معنا باندې یا واخره لاقا امام المقادر د معنا تمنا کتاب الله اول ليله واخره لاقا امام المقادر نو په دې کې په معنا دو تلاوت باندې رالل او یا دا معنا دا یو شعر داسم دی د تمنی د خیرت په معنا باندې چې تمنا کتاب الله اول لیلة تمنی داود الزبور علی رسله سمانا د الله کتاب په مزه باندې د شپې په ولسه کې وایي تمنی داود الزبور علی رسله په شان د تلاوت د داود علیه السلام زبور را په مزه باندې څنګه چې زبور به په مزه وایو مرغې بودره دی ورته د قصې په خون باندې حضرت عثمان تلاوت کو او شهید کو او دویم نمبر په معنا د امنیت باندې ارزو په معنا باندې راځي نو کدا د خیرت په معنا باندې راشي خو بیا هیڅ قسم سره اختلاف نشتا او تفسیر میتا ته وایو او کدا د امنیت په معنا باندې راشي نو بیا دلته یو مشهور تفسیر دی هغه د بیانوم هغه ته کېده هغه دا دی چې ابن جریر او ابن کثیر او موسی بن عقبه او لولو خلکو دلته یو تفسیر ذکر کړی دی هغه تفسیر دا دی چې دا رسول الله صلی او حدیث ذکر کړي په خپل سندونو باندې ابن جریر او دارنګ دی بزرګانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورۃ النجم تلاوت کو چې کله دې زل راغه ارایتم اللات والعزى ومنات الثالثه الاخرى وی شیطان راغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې جبه باندې تسلط وکړو د نبی علیہ السلام د جبه د الفاظ وهتل تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى ليس معنى هذا تلك الغرانيق العلا دا وچدي هستي دي لات منات عزا وإن شفاعتهن لترتجى یقینا د دې ټولو شفاعت به خامخ قابل قبول وي د دې با دغه قبليږي شیطان وي د نبی علیہ السلام جب خطا کړلا او د الفاظ ته وستل او دا په دې مجلس کې قریش هم ناشتي مسلمانان هم ناشتي سورۃ النجم چې ختم شنو سجده ده بګی کنه نجم کې سجده ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سجده ولګولا چې سجده ولګولا نو مشرکان هم سجده ولګولا لفرحهم خوشاله شول ولی وې دې سجده ولګولا او نبی علیہ السلام ته ویل چې زمون خبره ختم شوه منګم الله منو خو منګه وایو چې د لات منات عزا د دې هم اختیار شته ونن ته ومنل چې تلک الغرانیق العلا وان شفاعتهن لترتجى بس خبره ختم شوله دا خبره وا چې وې دا حبشه ته ورسېدله او حبشه کې خلکو وی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مشرکان سره وشول او خلک واپس راغلل
او مشرکانو د خوشالۍ نه سجده ولګوله. دا روایت غټو غټو کتابونو کې دی او غټو غټو مفسرینو لیکلی هم دی. صحیح خبره دا ده چې دا روایت باطل دی، بلکې دا موضوع روایت دی. تفهیم القرآن کې مولانا مرحوم په دې بهترین بحث کړی دی او مولانا هغه شواهد جمع کړي دي چې کم کم دلایل ولې کمزوري دي، خو د وخت د کمی په بنیاد ټول دلایل نشم ویلې. هغه دلایل او شواهد جمع کړي دي چې کم دلایل په دې کې کمزوري دي. مولانا وایي بعضې خلکو دا احادیث په دې وجه باندې رد کړي دي، دا قصه چې په دې کې بعضې راویان کمزوري دي. وایي څه مطلب که دا راوي مضبوط وي دا به منلی بیا، نو که راوي مضبوط وي دا نه منل پکار، دومره مضبوطه خبرې کړل ده. او بعضې خلکو په دې دا حدیث رد کړي دي چې په دې کې راویان کمزوري دي، راویان کمزوري دي. نو د راویانو د رواتو د کمزوري په بنیاد باندې دا رد کړی دی. وایي زه وایم چې که دا راویان ټیک وي بیا هم دا باطلو. یو دویم نمبر مولانا مرحوم ویلی دی بعضې خلکو په دې وجه باندې دا روایت نقل کړی دی چې بالفرض که دا روایت ثابت شي بیا خو د نبی علیه السلام ټول دین مشکوک شو چې د نبی علیه السلام په ژبه شیطان تسلط کولی شي. مولانا مرحوم دا دلایل خو وروسته دي، اصل خبردار چې روایت باطل دی، موضوع دی. ولې؟ ځکه چې ناشنا خبره ده چې دا سورة الحج کې د دې خبر راغله، سورة الحج کې چې شیطان د نبی علیه السلام په ژبه باندې تسلط کړی دی. خبر د سره د سورة النجم ده. سورة النجم په سورة النجم کې چې کومه واقعه راغله نو د دینه د حبشې خلک خبر شو، واپس راغلل. یقیني خبره ده چې د حبشې هجرت په رجب 5 کال کې شوی دی. نو واقع د 5 کال شوله او د دې خبرې بیا لولا ان ثبتناک لقد كنت تركن الیه قلیلا، د دې عتاب بیا راغی پس کې په سورۃ بنی اسرائیل کې. او سورۃ بنی اسرائیل یقیني تور باندې دا د معراج واقعا په دې کې بیان شوی ده. نو دا 12 کال دی، 12 کال مولانا وایي 12 کال سورۃ دی. معلومه دا شوه چې واقعا په 5 کال باندې رااله او دا غي عتاب کله ملاو شو په 12 کال. څوک وکاله پس وو کالو پورې، یعنی د نبی علیہ السلام په دې غلطي باندې الله خاموش دی او شیطان راځي د پیغمبر په جواب باندې تسلط کوي. لہذا دا روایت بالکل یې باطل دی، بالکل یې باطل دی. دا دغه ډېر بهترین دلیل مولانا ذکر کړی دی چې وکاله پس ور دی بیا عتاب راځي، نو دا خبره کمزوري ده. مولانا مرحوم صحیح خبر ادا کړی دا چې یو خدای چې لولو خلکو په دې باندې رد کړی دی. ابن کثیر، قاضی عیاض، ابن خزیمه، امام رازی، قرطبی، آلوسی، بیهقی، هغوی دا وایي چې دا واقعا مکمل طور باندې دا باطله ده. مولانا وایي ما په خپله باندې دا روایت ټول وکتل. مولانا مرحوم وایي تقریبا 15 سندونه ما را جمع کړل چې په دې کې صرف یو صحابي دی چې هغه دا روایت نقل کوي، باقي ټول تابعین دي، تبع تابعین دي. یو خبره دوی مدار چې دا کم الفاظ دي چې تلک الغرانی قل علا و ان شفاعتهن لترتجا، دا الفاظ په هر روایت کې بدل دي. بعضی کې غرانیق دي، بعضی کې غرانیقه ده، بعضی کې لترجا ده، بعضی کې لترتجا ده، مختلف الفاظ. یعنی دا متنن دا روایت مستریب هم دی. او بل دا په دې کې انقطاع هم دا، نو سند په لحاظ یقینا ثابت نه دی، خو د متن په لحاظ هم ثابت ځکه نه دی چې د امنیتون د تمنی معنا یوازې امنیه نه ده بلکې د قرت معنا هم ده. یوه بل دا ده چې اصل خبره دا ده چې که دا روایت ثابت نو په کار د په صحیح ستو کې چېرته یو کتاب کې دا وی صحیح ستو کې دا روایت نشته. یو خبره دوی مدار چې د سورۃ النجم د سجدي واقعا امام بخاری ذکر کړی دا، خو دا خبرې پکې نه ده کړې. نو که دا روایت ثابت وي نو امام بخاری به ذکر کړی وي. دریم نمبر دا په دې کې نسبت د دروغ نبی علیہ السلام ته کېږي، نو چې پیغمبر ته نسبت د دروغ وشو نو بیا خو دین محفوظ پاتې نه شو، لہذا نه ده ثابت. او بل دا ده چې که دا واقعه ثابت شي نو بیا خو په ټول قرآن د چا اعتماد نه جوړیږي، بیا قرآن مشکوک شو. 4 نمبر او 5 نمبر دا چې په دې کې رد وکاله پس راغلی دی، نو دا ټیک خبره ده. او 6 نمبر دا ده چې دا نمونه غلط دي. غرانیق په عربي کې ډینګان ته وایي، ډینګ خنوم دی که غلط نوم دی، څوک د چا مشر داسې ډینګ دی، نو دا به ښایي که بد به یو. نو که نبی علیہ السلام ویلي چې ستاسو د حالات نه ډینګان دي نو دوی به اوس جګړه کولی که سجده به یې لګولی، جګړه به یې ورسره کولی. معلومیږي دا چې داسې باطل روایت دی. صحیح خبره سره صحیح دا ده چې دا نبی علیہ السلام یو ورځ په مجلس کې ناست دی او مشرکان هم دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم سورۃ النجم تلاوت وکړو. چې نجم ختم کو نو سجدي آیت پکې و، نو صحابه کرامو سجده ولګوله. د آیت السجده په وجه باندې مشرکانو باندې رعب راغی، د رعب د وجه نه سجده لګوله.
دغه خبر مشهور شول بیا ته زنادقه راولګېدل او دا قصې جوړ کړل او د نبی رسول الله دین ټول شکی کو. او د دې یو بل دلیل دی، یو اتم نمبر دلیل بالپرس کچیر د دار روایت صحیح وي، دا روایت صحیح وي چرته يهود او نصاراو یا مشرکانو په نبی رسول الله اعتراض کړی وي کنه چې ستا خله خطا کیږي ته پلانی موقع کې تا د دلات منات عزا صفت کړی دی، اوس ولې مخالفت کوي؟ یو ثبوت داسې نشته دی چې په نبی اسلام چرته مشرک یا يهودي عیسائی اعتراض کړی. نو خبر هم دغه کوم چې ما بیان کړله. ليجعل الله ما يلقي الشيطان، ليجعل الله دا القا سره ولګوا شیطان به وسوسه ولي غرزولي، ليجعل الله د دې لپاره چې الله وګرځي ما هغه شکوک شبهات يلقي الشيطان چې شیطان غرزي د خلکو په زړونو کې فتنه للذین امتحان دغه کسان د لپاره فی قلوبهم مرض لغوي په زړونو کې مرض پروت دی د مرضیانو د لپاره امتحان شي، والقاسیه قلوبهم او د سخزړو د لپاره هم امتحان شي، والقاسیه قلوبهم د سخزړو د لپاره امتحان شي. وان الظالمین بشک ظالمان لفی شقاق بعید، پاغه مخالفت کی دي چې د حق نړۍ لري پروت دی، دا مخالفت او د حق نړۍ پروت لري. دا تفسیر شو. او کم غلط تفسیر چې نو ترجمه را صرف کوم چې هغه تفسیر کم غلط دی نو ترجمه څنګه ده بیا به دسی شي الا وما رسلنا من قبلك من ندل غلستان وړاندې من رسول یو رسول ولا نبی یو پیغمبر الا اذا تمنا مگر کله به چې پیغمبر تمنا وکړه ارزو به وکړه الق الشیطان شیطان به القا واچولا فی امنی د پیغمبر په دې ارزو کې یعنی په جبه بولا تسلط وکړو دغه معنا دا غلطه ده. لاندې راځه وليعلم الذين اوتوا العلم د دې لپاره چې یقین وکړي هغه کسان چې علم ورکړل شوی دی تصدیق وکړي د څه شي د نسخ انه الحق وليعلم الذين بل چې یقین وکړي وليعلم الذين بل چې یقین وکړي هغه کسان اوتوا العلم چې علم ورکړل شوی دی. علم د څه دی؟ علم دی د نسخ په تصدیق باندې. وليعلم الذين بالله چې یقین وکړي هغه کسان اوتوا العلم چې ورکړل شوی دی ورته تصدیق په نسخه د الله باندې چې الله تعالی د خلقو د زړونو شکوک لري کوي انه الحق چې دا حق دی، دا نسخه د ملک شیطان حق دی، انه چې دا نسخه د ملک شیطان انه چې دا قران الحق حق دی، انه خداهو ضمیر دی قران ته راځي د قران حق دی، مراد د نسخ د ما القاء شیطان د شیطان د القاء نسخه د حق ده، الله د شیطان القاء ختمي په دې باندې دا یقین دی. ويؤمنوا به نو ایمان براوړي هغه په دې باندې ځکه دې یقین دی چې الله کوم قران نازلې د پیغمبر په جواب باندې په دې باندې شیطان تسلط نشي کولای نو ایمان به پیراوړي. فتخبت له قلوبهم نو عاجزي وو کی دیتا زړه د دوی عاجز بشي، فتخبت له عاجز وکړل شي له دې قران ته قلوبهم د غوي زړه نرم بشي ورته چې نرم شي عاجز شي نو ایمان به قبول کی عمل وکي. وان الله بیشک الله تعالی لهادی الذین خام خرسون کې د هغه کسان در امن جمانه راوړل چرته اله صراط مستقیم نه غلارتا. ولا يزال الذين كفروا همیشه دي هغه کسان چې کافران دي فی ملتین بشک برته منه د غرانی خو د واقعینا یا منه د پیغمبر او د مشرکان د سجدینا د کوم وخت پوري حتا تاتیا موسی حتا چرا وشدي تا قیامت بخت د الناس او یاتیهم یا براشدي تا عذاب عذاب یوم عذاب در یقین چې شند ورځ دا شند معنا چې برکت پکې نشته خیر پکې نشته مراد یوم البدر دی یا ته مراد یوم القیامت دی. الملک یومئذ لله حکومت نن رضی دا ټول د الله دی. یحکم بینهم الله فیصلو کې دی په دې میس کې فالذین آمنوا کسان چې مان راوړل دي وعمل الصالحات نه کمال کړی دي فی جنات النعیم په جنتونو د نعمتونو کې به وي. والذین کفروا کم کسان چې کفر کړی دي وکذبوا بیااتنا تکذیب کړی زموږ د آیاتونو فاولئک دا کسان لهم دي د پر عذاب د مهین شرماون کې. والذین هاجروا فی سبیل الله دا درې حصہ د دې سورته د اخیره پوری بلې کې ترغیب د هجرت او jihad تا. والذین کسان هاجروا چې هجرت کړي فی سبیل الله د الله په لار کې ثم قتلوا بیا وجل شوی دي
او ماتو یا مړه شوي دي نو څه به کېږي پیدې دا ده لیرزقنهم الله خامخ الله به رزق ورکړي دي ته رزقا حسنا خپل رزق وان الله بشک الله تعالی له خیر الرازقین دا الله تعالی خامخ غوره رزق ورکوونکی دی لیدخلنهم خامخ الله به داخل کې دی لرا مدخلا زیر داخلي دوتا چې جنت د يرزونو د دې بخوخ یا غزه وان الله بشک الله تعالی لا علیم فوه دی حلیم و صابرم دی ذالک خبر هغه چې موږ ته کوم وکړه ومن عاقبا چا چې بدل اغستو د کافرنا مسلمان دی په دې کې اشاره ده قبیل فرض مشرک په مسلمان باندې حمله وکي نو دا بس کوي د خپل دفاع کوي دفاع کول شي او اصل خبر دا ده چې په عزت په میاشتو کې په اشهر الحرم کې خو جنگ کول ناروا وو نو جنگم پکې ناروا وو بل دفاع پکې ناروا وو مسلمانان ویریدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنگ خو بنه کو خو دفاع چې نه کوم مړ کی مسلمانان ویریدل نو الله د آیت راولېګو امام قرطبي رحم الله فرمایي او دا خبر وته وشوله چې ابتداء تاسو بچا حمله مکوئ او په اشهر الحرم کې په تاسو باندې چا حمله وکړه نو تاسو بیا جواب ورکول شي ومن عاقب چا چې بدل واغستو بمثل ما عوقب فمثل دا غبانه چې سزا ورکړل شي وا دتا به اغا بمثل ما فمثل دا سزا بني عوقب چې سزا ورکړل شي وا دتا به اغا ثم یو سړی دې دته سزا لګید ملاو شي وا او به بدل واغستو ثم بغي عليه نو پکار د خبر ختم شي دله چا تکلیف ور کړو د درې سپېړې والے وي او دغه په مثال باندې د یو څو سپېړې هوا ثم بغي عليه بیا په د باندې بغاوت وشو د کافر د طرفنا نو ثم بغي سمانا ده چې کافر راولګدو په دویم ځل باندې د سزا ور کړلا نو لینصرنه الله خامخ الله به مدد وکړي د الله به مدد کوي ان الله یقینا الله تعالی لعفو معفي کون کې د غفور نو بخون کې ده نو معلومه دا شو چې بدل غسل جایز دي البته قران کې راځي ولا من انتصر بعد ظلمه ولا من صبر وغفر فإن ذلك من عزم الامور کما فی وکړل نو دا لوی کار دی خو بدل غسل او انتقام غسل جایز دي ذالک بان الله دا امداد الله زکه کې بشک الله تعالی یولج الليل فی النهار نباس شپه پورس کې یولج النهار فی الليل نباس ورس پشپ کې وان الله بشک الله تعالی سمیع اوریدون کې دی بصیر اوریدون کې دی ذالک بان الله هو الحق ذالک دا زیر یقینی دی چې الله واسطه مدد کوي بان الله بشک الله تعالی هو الحق دا حق دی وان ما يدعونا بشک هغه چې داخلو کړه مدد شوی من دون سوا د الله نه هو الباطل لا باطل دی وان الله بشک الله تعالی هو العلی الله او چد الکبیر لوی دی علم تر ان الله آیتن ګوري بشک الله تعالی انزل را ورولې دی من السماء دور زمان وو فتصبح الارض نو ګرځي زمکا محذرتن تکشنا پدی وبو باندې فتصبح الارض زمکا وګرځي محذرت تکشنا ان الله بشک الله تعالی لطیف مهربان دی خبیر خبردار دی له د الله د پاره دی ما واسو به سماوات چې بسمانونه کې دی او ما واسو فل ارض چې بزمکه کې دی و ان الله بشک الله تعالی له الغنی الله به حاجت لري الحمید صفت شوی دی الم تر ان الله سخر لكم ما في الارض والفلك دا نور دلایل شو الم تر ایتانه دي کتلی ان الله چې بشک الله تعالی سخر لكم تابع کړی دي تاسو لپاره ما هغه سو بهایم ساروی فی الارض چې بزمکه کې دي والفلک کشته الله تابع کړی دي تجری چلیږي فی البحر بدریاب کې به امر د الله په حکم باندې ويمسك السماء الله اسمان را ټینګ کړی دی ان تقع على الارض شرا پرینوزي بزمکه باندې الا باذن مگر را پریوزي بد الله په امر باندې ان الله بشک الله تعالی بالناس بخلق باندې لرؤوف خامخ شفقت کون کې دی رحیم همیشه مهربان دی او الله قدرتنا نعمتنا هو الذي الله غزات احیاکم چې تاسو اشتکړی ثم یمیتکم بیا الله تاسو وجنی ثم یحییکم بیا الله تاسو ژوندۍ کوي ان الانسان بشک انسان لغفور خامخنا شکر دی لكل امه دهر امت پارا جعلنا منگر زولې دی منسکن شریعت هم چې دا خلق ناسکو عمل غبا شریعت باندې یو دین فلا ينازعنك دا خلق دی ونباسی تعالی فلا ينازعنك دا خلق دیتا ونباسی فی الامر معنا من الامر دا کار د دین دا خلق دیتا ونباسی چونکه منازعه جګړه ته وې د څه معنا وکا فلا ينازعنك دا خلق دیتا ونباسی په خپل جګړه باندې فی الامر معنا په دین کې د کارنا فی الامر من الامر د کار د دین یا فی الامر معنا په دین کې د کارنا په دین کې دا د کار نه نباسی
فلا ينازعنك جګړې دی ونه کې ستا سره په امر په دین کې یعنی په جګړو جتا د کار نه باسي مضبوط شوتا استقامت ودعو الى ربك خلق رب خپل رب دین درب تا انك بشکتول علی هدن خامخ په هدایت باندې مستقیم برابر باندې وان جادلوک دې ستا جګړه وکړه فقل ويا الله تعالی علم پیجنی بما سو تعملون جتا سو کوي الله يحكم بينكم يوم القيامه الله فیصلو کې تاسو مې د قیامت پر ورځ باندې فيما بغس کې کنتم فی تختلفوا جتاس باغ اختلاف کو علم تعالی ته پته نشته ان الله چې بشک الله تعالی یعلم بوئګما فسبحانه فی السماوات چې پس باندې کې دي والارض پس مکه کې دي ان ذلک فی کتاب یقینا درس په کتاب کې لګل شوی لوح محفوظ کې ان ذلک بشک دا الله په الله باندې یسیر آسان دي ويعبدون من دون الله دیر عبادت کې سوا د الله نه ما ده چې لم ينزل به سلطان الله باغ سلطان دلی نه نازل کړي وما او ده هغه چا عبادت کوي ليس لهم جنشر دوی د پاره به باغ باندې علم څه دلیل وما للظالمین من نسویر نشتر ظالمانو پر څوک مددگار واذا تتلى عليهم آیاتنا کله چې لوستل کېږي په دې باندې زمونږ آیتونه بینات ښکارا تعرفو تب پیژنې فی وجوه الذین ومخونو دغه کسانو کې کفر چې کافران المنکر خفغان نه خوشحالي کې په دې باندې یکادون قریب دا یستون چې عملو کې بالذین په خلکو باندې یتلون چې لول علیم په دې باندې آیتونه زمونږ آیتونه چې په دې داعیانو باندې حملو کې قل ورتوا یا فنبئکم بشر من ذالکم ایز خبر کم تاسو بشر من ذالکم ډېر ناکار شي باندې دینا النار غور دی وعدها الله والله وعده کړی داغي الذين كفروا د کافرانو سره وبئس المصير ناکار زید ورتللو ده وای قدسی اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له پدې ځای کې الله رب العالمین یو عجیب مثال بیانوي د پاره د رد شرک الله رب العالمین فرمایي یو کله مثال بیانوما وګورته کېږي او دا د معبودینو باطلو مثال دی چې کوم خلک د قبرونو نه تاویږي د بوتانو نه غواړي د دې مثال داسې دی لکه یو قبر دی او داغه د قبر د پاسه خلکو خوراکونه خودلې دي میټایانې خودلې دي پراټې مراټې خودلې دي او دارنګي نور داسې خواږي خودلې دي نو قبل پرزو د دې خوراک نه د میټایانو نه مچ راشي او د دې څخه تختولو غواړي د دې تختول شي او د دې قبر د صاحب دا طاقت نشته چې رضان نه د مچان چرته کشي کی او د لري کی نشي لري کوله نو څنګه چې دا د قبر دا صاحب ډیر زیات کمزور دی او دا د دې مچنا دا مطالبه نشي کولای چې ته زما د خوراک مخوره دومره کمزور دی دغه مثال د دې عابد دی چې دا عابدو د بوتانو عبادت کوي د باباګانو عبادت کوي دا دې کمزور دی ځکه چې څنګه دا قبر والا کمزور او دا مچ نه شو شړلې دغه شانې دا سړی کمزور دی چې دا بدنګي د دې بوتانو کوي نو چې مچ نشي شړلې نو دله هم څه نشي ورکولې د دعا نشي قبولولې دا مثال دا پاغه زمانہ کې چې کله مشرکانو د بوتانو عبادتونه کول نو دا مثال بیان شي نن سبا چون کې هندوان هم د دې بوتانو
او د مورتیانو عبادتونه کوي د هغوی دپاره همدا ډېر بهترین مثال دی چې تاسو آخر دغه څه عبادت ولې کوئ چې که په دې باندې تاسو څه خوراک کېدی یو مچانې ترې وړي نو دی ترې اخیستلی نه شي نو تاسو له به څه درکوي لهذا دا ناکاره بندګي ده ستاسو یا ایها الناس ای انسانانو یا ایها الناس ای انسانانو ضرب مثل بیانیږي یو عجیبه بیان کیږي بیانیږي مثل یو ناشنا مثال فاستمعوا له نو غوږ دی مثال ته مثال دا دی ان الذين بشک کسان تدعونا چې تاسو ته مدد شوای من دون الله سوا د الله نه لن يخلقوا ذبابا دی مچم نشي پیدا کولی نو چې مچ شي پیدا کولی تعالی به صدر کی مچ خو غټه خبره دا ولو اجتمعوا له اگر کټول راجم شي د مچ پیدا کولو ته و ای يسلبهم الذباب کچرته و تخسیر دین ذباب دا مچو شی انس شی لا يستنقذوه نش خلاص ولی غشل را منه د مچنا ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب طالبم کمزور دی والمطلوب مطلوبم کمزور دی طالب نه مراد څه دی د طالب نه مراد عابد دی او د مطلوب نه مراد معبود دی یو دا معنا دویم د طالب نه مراد په دې ځای کې دا معبود دی او مطلوب نه مراد دا مچ دی بیا چې مچ نه څه نشي خلاصولی ما قدر الله حق قدره دی نه دی قدر کړی د الله تعالی صحیح قدر د الله ما قدر الله دی قدر نه دی کړی د الله حق قدره صحیح قدر یعنی ما عرف الله حق معرفته ما عظم الله حق تعظیمه ما وصف الله حق صفته ولی شرک یې اوسه کړی ان الله یقینا الله تعالی ان الله یقینا الله تعالی لقوی خامخ طاقتور دی عزیز زورور دی الله تعالی یستفی من الملائکه ورکی د فرشتو نه رسلا پیغمبرانه لکه جبرئیل ومن الناس د انسانانو نه ورکی لکه انبیاء ان الله بشک الله تعالی سمیع اولیدن کې ده بصیر اولیدن کې ده یعلم الله علم دې ما په سبانه بین ایدیهم سج مخدر دوی دي وما خلفهم سج ورستو تر دوی دي ویل الله ترجع الامور واپس کولې کې غټول کارونه یا ایها الذین آمنوا ای مسلمانانو ارکعوا رکوع کوئ وسجدوا سجده کوئ واعبدوا ربکم د خپل رب عبادت کوئ وفعلوا الخير ښه کارونه کوئ لعلکم تفلحون دې لپاره چې کامیاب شئ په دې ځای کې د سجدې تذکره ده او لیکلې ده ورته خواته السجدة عند الامام الشافعي رحمه الله د سجدو په باره کې د امام شافعي رائے دا ده چې سجدې څوارلس دي امام ابو حنیفه هم وی سجدی سوار لستی امام احمد ابن حنبل وی پنځل لستی امام مالک وی یو لستی امام مالک د اخرنی درې سجدی دا غینه دی قائل دا سجده امام ابو حنیفه رحمه الله امام مالک رحمه الله فرمای دیته سجده صلاتیه وی سجده صلاتیه سجده صلاتیه دا معنا ده چې دینه د مونږ هغه سجده مراد ده ځکه د دینه مخکې رکوع ده او وروسته د عبادت ده او په کومو احادیثو کې چې دا راغلي دي چې په سورۃ الحج کې 2 سجدې دي نو هغه ضعیف دي دا جواب کوي امام احمد ابن حنبل رحمه الله د دې سجدې قائل دی او هغه په سورۃ الحج کې 2 سجدې دي امام شافعی رحمه الله د سورۃ الحج د دې سجدې قائل دی د دې سجدې قائل دی چې دا سجده شتا او امام احمد ابن حنبل هم د دې قائل دی البته د سورۃ النجم چې کوم سجده ده امام شافعی رحم الله فرمایي چې هغه سجده ثابت نه ده هغه په نظم 14 جوړیږي بیا په دې باب کې روایت موجود ده د حضرت عقبه رضی الله عنه چې ما د الله د رسول نه تاسو کو چې افضلت سورۃ الحج علی سائر القرآن بسجدتين چې سورۃ الحج ته د دوست سجدو په وجبانه په قرآن باندې فضیلت حاصل لې رسول الله نعم فمن لم يسجدها فلا يقرأهما فمن لم يسجدها فلا يقرأها که څوک دا سجده نه کوي د دې تلاوت نه کوي معلومه دا شو چې دا ثابت تا ابن عباس ویلی دي چې سجده دو دي او الاولى عزمه والاخره تعلیم اول ضروری ده او دا بل د تعلیم د پاره ده نو ابن عباس هم د سخکاری چې د سجده قائل نه دی دا خود سجدو خبره شولا سجده کول صحیحیت لري امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې واجب دي
او جمهور ته سنت وي سنت موقت ځکه نبی علیہ السلام په موقع کې پریخ هم دي په دې بنیاد باندې ودا واجب نه دي وجاهدوا فی الله حق جهاد وجاهدوا او جهاد وکي فی الله د الله تعالی بلار کې حق جهادي صحیح جهاد څنګه جهاد حق ده حق جهاد څه ده جان مال او لسان ټول طاعت وجتباکم دی الله تاسو غره کړی او ما جعل علیکم نه د ګرځولې په تاسو باندې په دین کې من هر جنس تکلیف ملت ابيکم تابعداري وکي د ملت پلار خپل ابراهیم علیه السلام دی تاسو د ابراهیم علیه السلام د ملت تابع شئ سوال لذي چې ابراهیم علیه السلام په خپل د ملت د نوح علیه السلام تابع دی او د آدم علیه السلام او د موسی او د عیسی علیه السلام نو دلته ولی ابراهیم علیه السلام په خپل باندې د حضرت نوح علیه السلام او د آدم علیه السلام ملت تابع دي څنګه ته ولې نه وای چې تاسو د آدم علیه السلام د ملت تابع شئ ابراهیم علیه السلام خاص ول ذکر کو دا غي وجه دا چې ابراهیم علیه السلام عربو پیجندو او عربو با په د باندې اتفاق کو چې دا زمون پیغمبر دی دویم نمبر دار چې ابراهیم علیه السلام اتفاقی پیغمبر دی عند اليهود والنصارى والمشرکین او دریم نمبر دا چې ابراهیم علیه السلام د درې ملتونو نمخ کې د رسول الله نمخ کې د عیسایت نمخ کې د یهودیت نمخ کې په دې وجه وی چې د تابعداري وکړي دا صحیح توحید دین ده هو سماکم المسلمین ابراهیم علیه السلام تاسو لنوم درکړو د مسلمانانو او یا الله درکړو من قبل مخکې او فی هذا په دې قران کې دا دلیل دی چې مسلمین او مسلم لفظ دا نه دی بلکې اسلام د آدم علیه السلام نه والا تر د محمد رسول الله په ټول اسلام او مسلم بیا چاته وایو چې پیغمبر تابع وو ليكون الرسول دې لپاره چې پیغمبر شهیدن غوالیکم په تاسو باندې وتكونوا شهداء على الناس تاسو خلکو گواهان شي باقیموا الصلاه مصفا بندي شروع کړي واتو زکات ورکوي واعتصموا بالله منګولي ولګوي د الله په دین باندې هو مولاکم د اساس مولا دی فنعم المولى ډېر ښه مولا دی ونعم النصير او ښه مددگار دی ښه دوست دی ښه مددگار دی بسم الله الرحمن الرحيم قد افلح المؤمنون دا سورة المؤمنون دی مکی سورت دی د انبیاء نه بعد نازل له 23 نمبر دی په قران کې او 74 نمبر دی په نزول کې ربط بالکل بڑاګه ده په تیر صورت کې اوصاف المشرکین بیان شو په دې کې اوصاف المؤمنین بیانېږي یا په تیر صورت کې زلزلہ کبرا بیان شولا په دې کې هغه اوصاف ذکر کیږي چې د کم اوصاف په وجبانه سړی دا غینه به بچ کیږي او د دې موضوع صدا اتباع الرسول صلی الله علیه وسلم بسم الله الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون یقینا کامیاب دی مسلمانان یقینا کامیاب دی مسلمانان دا قد تاکید د پاره دی یقینا کامیاب دی مسلمانان کم دلته مؤمنان او صاحب بیانېږي نبی علیہ السلام فرمایي دا آیتونه نازل شول بل بیگار باندې لس آیتونه نازل شوي دي چې چا په دې عمل کو جنت ته وځي اولایک هم الوارثون پوري الذين دا خلق دے فی هم چدی فی صلات بخبل منزونو کی خاشعون خشوع کی فموس کی خشوع کی توجه برابر ده خشوع معنا توجه برابر ده خشوع تعلق د زړه سره ده زړه برابر ده والذین دا خلق دے هم چدی یعنی اللغو د لغو کارون معرضون راس کی لغو سره شرک ده غانی بجانی دي کنزلی دي دروغ دي والذین دا خلق دے هم چدی للزکات زکات لرا فاعلون ورکی زکات ورکې نو سوال لذي دا خو مکی صورت دی نو مکه کې خو زکات فرض نه وو جواب دار مکه کې زکات فرض وو خو مقادیر بنو بیان شوی او دویم دا د زکات مراد تزکیه ده د تزکیه کارونه کوي تزکیه کارونه سلورم والذین خلق دې هم چې دي لفروجهم د خپل عورتونو حافظون حفاظت کوونکي دي بد عمل نه دي د خپل عورتونو حفاظت کوي الا علی ازواجهم مگر حفاظت نه کوي د خپل خزونه علا دمن پمانا دی ها امام فراوی نحوی علا پمانا دمن الا من ازواج مگر نه پټي د خپل بیبيانو نا او ما ملکت یا د هغه چانا چې مالکان دي ايمانهم خلاصون د دوی فین بشک دوی غیر ملومین دي په دې کې نه دي ملامت خزه خوانی بل پرده نشته دې کې ملامت نه دي فمن ابتغى وراء ذلك چاچی ابتغى وراء ذلك چاچی ولټ ولا سوا د دین بل لار فاولئک نو داخلكم العادو دا زیاتی خاردی
په دې آیت کې مولانا مودودی رحمه الله ډېر اوږده بحثونه کړي دي، مشتنی بحث پکې کړی دی او دارنګې د دې دغه بحث پکې شوی دی، د دې متعې خبره پکې شوې ده. مولانا مرحوم لیکلی دی چې دې آیت نه ثابتېږي چې متعه حرامه ده، دې آیت نه ثابتېږي چې متعه حرامه ده. من ابتغى وراء ذلك دې نه متعه نه ده مراد. په دې وجه باندې ډېر علما په مولانا مودودی رحمه الله باندې رد کړی دی چې مولانا مودودی رحمه الله د متعې قائل دی. ما چې کله په اول ځل باندې تفسیر وکړو په دې مانوګي کې ما درس کو پاکال باندې سابق صاحب رحمه الله الله دې غریق رحمت کې راغلی دلته یو کس زمون کلیوالو افطاری کړو دا ټول استادان راوختي سابق صاحب هم ناستو او پاکال باندې مانوګي کې ما درس کو ډېر غټ غنه بودا فضل الله جو پاکال پول کل شاګرد زمونږه 2013 یا 12 د سورزي وی نو سابق صاحب راغلی او شیخ هدایت الله صاحب راغلی. شیخ هدایت الله صاحب کې دا یو مسله ده چې خلکو نه تاسو کې خلکو مخ کې نو سابق صاحب ما ته درس دی کوم الله مبارکي راکړل خوشاله شو دعا وکړه. نو شیخ هدایت الله صاحب ځوان تاسو کوم تفسیر ګوري ما د خلینو ته تفهیم القرآن وخته ولا مل تفهیم القرآن ول خول ورګ دې کنه تاسو نور لما وتنوي لپاکل ما مدارک کتلو ابن کثیر مې کتو عربي او نور تفهیم او معرف دا ما کتل ما ته ویل چې په من ابتغى وراء ذلك فاولئك ملعدون په دې کې مولانا سلی کلی دي. اوس ما ته دا چیرته یادو پاکاله اول تفسیرو سابق سے مخه ته خاموش کړم چې جواب ول ورنکو. سابق سے ډیرو خيارو ډیر زیات دا غزهانت او دا خيارتوب زیرکتیا هغه پور نيسته خبره واړه بل باندې چیرې دا کچ نه شي چیرته نو چراله ما نو مې وکتل. مولانا مودودی رحمه الله دا خبره کړې ده د دې نه ثابتېږي چې متعه حرامه ده ځکه چې دا صورت خو مکی دی، دا صورت څه دی مکی دی او متعه کله حرامه شوې ده متعه د فتح مکی د کال نه وروسته په اوتاس کې حرامه شوې ده، یعنی د دې صورت د نزول نه کم از کم لس دولس کاله بعد هغه حرامه شوې ده. متعه حرامه ده خو د دې ځنه مولانا دې ځنه نه ثابتېږي دې ځنه ځکه دلته صرف او دلته په دې وخت کې متعه جایز ده حلاله ده خلکو وکوله. بیا چې نبی اسلام کله لاړو او د فتح مکې نه وروسته د اوتاس غزا کله وشوه نو صحابه وي په باندې د لونتوب او عصبت را باندې ګران شو نو رسول الله له درې ورځې اجازه راکو چې لاړ شي درې ورځې تاسو اجازه وکړئ. نو یو کس په خپل قصه کړی دا وي موږ ووتلو بازار ته لاړو کله ته 4000 متعه وکړو ویل ما زه مو ترې موږ یو دروازه وټکوله جنې تر وتله وی چې خیر دې موږ چې متعه راغلی و نکاح کو ما ته ویل چې تبر لسره کې په دې نکاح کې ما چې دا صادر بدر کوم نو زوړ شان صادر زما سورې وې تر مې ویل چې زم واده کوم چې تبر لسره کې چې زم دردا صادر در کوم دا صادر نه یو و دا صادر نه یو خزوانی یې زړوا او زما صادر زوړ خزوانی می نه یو بل ما ته ویل ته مې دې زوړ صادر سره قبولي بس ما سره نکاح وکړل متعه او هغه پاتې شو. نو دا نکاح وروسته بیا حرام شول او ابد پوري او ابن عباس قایل هغه په اخر کې بیا رجوع کړی دا ورستو بیا متحرمه شوی ده د ایمان. فمن ابتغى وراء ذلك چا چې ولټول سیوار دی نه بل سوا سری د ازواجونو د مملوکاتو نه علاوه اولئک ملعدون دا زیاتی خوار دي والذین داخلك هم دوی چې دي لاماناتهم د خپل امانتونو د الله د امانت د رسول د امانت د عام خلکو امانتونه واحد د خپل وعدو راعون حفاظت کوونکي دي امانت هم خیال ساتي او د وعده هم خیال ساتي والذین داخلك دي هم چې دي علی صلواتهم د خپل منځونو حافظون حفاظت کوي. حفاظت مراد محافظه په اوقات دی په خپل وخت کې کوي او یا همیشه منځ کوي. اولئک دا صفاتون والا اولئک الموصوفون بتلک صفات دا چې موصوف دي صفات باندې دي هم الوارثون دا وارثان د جنت دي دا ټیکداران د جنت دي الذين کسان دي يرثون الفردوس چې میراث کې به جنت الفردوس وړي هم دي بفيها بده کې خالدون همیشه د پاره بوسيږي بده کې. دا ایتونه چې نو نازل شي په موږ کې به خلکو ول سیا خو دې خو قتل دا سی وی قتل د سی وی قتل سټ په خلکو بسیاړو بره وی قتل لکنه په دې ختم کې چې دا بزرګان ولاړی کنو کله بډې کوي او کله ټوپۍ په کې خبر برابر ټوپۍ په کې برابر کی دا نستونی مستونی په کې مونږ ولاړی نستونی بخته کوي خیال مې وته کنه په موږ باندې ولاړ نستونی ښکته کوي په موږ ولاړ ټوپۍ په کې برابرې په موږ ولاړ پنسي په کې اړې راړي لوپټاو صادر په کې اړې راړي دا حرام. دا یتون چې کله رال الذين هم في صلاتهم خاشعون دا غنه پس بیا یمینن شمالن قتل متل ختم شو. البته مسله کې فقيه ادا کا درې قسمه التفات دی په موږ کې خا درې قسمه. یو التفات دی په دې کسو کې داسي دا مکروه تنزیهی دی موږ په پاسیدي کې هم نو حرام هم نه دي جایز نه دي مکروه تنزیهی دي او دا بلکې
دې ته مباح ویلې شوی دی جواز قسم دی اداره چې د سی وګوري چې دا سړی اخوا دی چې را دی خوې کما که زمانه لري زه ورته نږدې شم داسې صحیح دی یو شو دویم نمبر داسې داسې دا التفات بالوجه وکي دا مکروه تحریمی دی هموس په نه ماتېږي حرام کار دی هموس په نه ماتېږي دریم نمبر التفات دار چې د سی وګوري د برابر خورتاو شي دا سینا واوړي دا 90 ډیګري دا بدل شي بس چې سینه کله واوختله دوستا مزمات شو او دا باز خداس چل کیستا وی راته وی داسې وګوري داسې دا چې وشي نو مزمات شو ښا دا مز بیا ماتېږي دا طریقه ده خجی ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طين په دې کې اوس عقلي دلایل دي د شرک په تردید باندې ولقد خلقنا الانسان یقینا من انسان پیدا کړی دی من سلاله من طين من سلاله د خلاصینا من طين د خټې د خلاصینا اخکلې شوی خاورینا ثم جعلناه بیا من وګرځو نسل د هو مراد نسل له نطفه فی قرار په مستقر کی مکین مضبوط کی قرار مستقر مکین حسوین مضبوط رحم ته مراد ده نو اول مرتبه د انسان د تخلیق سلاله دویم نطفه دریم ثم خلقنا النطفه بیا من شکل ورکو نطفه تعلقه د وینې د چکوینې یا بیا من پیدا کړل د نطفه علقه بیا من شکل ورکو نطفه لرا د علقه دریش سلورم فخلقنا المزغه من بیا جوړ کړل دا وینا مزغتن د غوخه ټوټه خلقنا من جوړ کړل العلقه تر د علقینا مزغتن د غوخه ټوټه سلور شو فخلقنا المزغه عظاما فخلقنا المزغه بیا من جوړ کړل په د غوخه کې عظاما اډو کې فخلقنا المزغه بیا من جوړ کړل په د غوخه کې عظاما اډو کې یا فخلقنا المزغه من پیدا کړل په د غوخه کې عظاما اډو کې پینځو فکسون العظام من ورواغوست د اډو کو ته الله من غوخه اډو کې پیدا شو په اډو کې بس بیا مغه رااله ثم انشاناه شپکشو ثم انشاناه بیا من پیدا کو دل را خلقا اخر په بل پیدایش باندې کامل انسان شو نو مدارج شو د انسان د پیدا کولو فتبارك الله نو برکت دی الله تعالی احسن الخالقین غره پیدا خپل پیدا کون کې دی احسن الخالقین دی ثم بیا انکم تاسو بعد ذلك الذين رستوا لمیتون خام خبمری ثم بیا انکم تاسو با یوم القیامت القیامت پر رزبانی تبعثون بیا ورا پاسولې کېږي ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق عقل دلائل ولقد خلقنا یقینا من پیدا کړی دی فوقكم تاسو را پاس سبع طرائق ولاره دین مراد د پرشتو لاري دي دین و غټ غټ ستوري مراد دي سبع کواکب سبع وما كنا نيمنغان الخلق ذا مخلوق غافلين بخبرا دویم ولقد انزلنا من السماء ماء وانزلنا من السماء من نازل کړل من السماء دورې زمانو وو بقدر پیوندا زبانه پاس کرنا هو منغو سولې فی الارض پزمکه وان على ذهاب به لقادرون وان بشک منغا على ذهاب فبطلوا به دریوب باندې لقادرون قدرت لرونکیو فانشانا لكم به فانشانا منغرا پیدا کړل لكم استاس ور پارا به پدې باندې جنات باغنا من نخیل د کجرو وانا عبد انګرو لكم استاس ور پارا فيها پدې کې فواکه میوي دي کثیره ډېرې ومنها د پیهان مراد باغونه دي ومنها بعض دینتا کلون تاسو خوري وشجرتن امن پیدا کړل تاسو ور پارا ونا تخرجو چراوزی من توري سینا پتوري سینا کې دا د فلسطین زمکا توری سینا په کوی تور کی توری سینا من توری سینا تور غر ته وي سینا خو یا خیسته ته وي په خولي غر کې من توری سینا خیسته غرنا او سینا اصل کې ویل کېږي مبارک تا دا غر نه چې دا برکتی غر ده وي تور هغه غر ته و چې باغې کې شینکی منکی وي تور او جبل هغه ته وي پدې کې کشینکی وي او کنوي خو تور هغه غرد چې پدې کې شینکی وي میوه پکې وي میوه او دا هغه زید په کمزې کې چې د فلسطین زمکه دا او پدې کې زيتون ډیر زیات دي من تور سینا دا غرنا چې برکتی غرد مبارک غرد یا خيسته غرد تنبت بالدهن راخیجی د تیل او سرا تیل بگیوی
زیتون وسبغ او دا ترکاری دا یا تنبتو بسبغ راخیج ترکاری سره للآکلین د پاره د خوړونکو په دې کې تیل خلک په ځانم غړو یو خوري یو وان لکم فی الانعام لعبرا یقینا استاذ پاره په الانعام په دې سارو کې لعبرة خامخ عبرت نسقيكم منسكو بدا سمان مما دا غسنا في بطونها دې په دې خېټو کې دي سارو کې عبرت دې داغي په دې خېټو کې سری شملې دي په دې بتا سيسکو ولکم استاذ رفار فيها په دې کې منافع په دې دي کثیره ډېرې ومنها تاكلون بعض تاسو داغي نه خوري وعليها او په دې سارو باندې وعلى الفلك پکشتو باندې تحملون تاسو سوار ولې کېږي ولقد ارسلنا نوحا الى قومه د دې ځن ورستو دا نقلی دلائل ذکر کیږي 5 نوح علیہ السلام موسی علیہ السلام هارون علیہ السلام عیسی علیہ السلام د دې پیغمبرانو ذکر وکیږي او په دې مینس کې واقعا دا د حضرت صالح علیہ السلام ضمنی دیتا نقلی دلائل وی او دا یو قسم نبی علیہ السلام ته تسلی دا ولقد ارسلنا نوحا الى قومه یقینا من لګلې نوح علیہ السلام خپل قوم ته فقال ویل یا قوم ای زما قوما اعبدوا الله د الله عبادت وکي مالکم نشتا زور پارا من الله معبود غیر سوا د الله نا افلا تتقون تاسو نه رګید الله نا فقال الملأ والمشران الذين مشران كفروا كفر کړو من قومه د قوم د نوح علیہ السلام نا ما هذا نيدا الا بشر مگر بشر د مثلكم ساج بشانه يريد غواړي ان يتفضل عليكم چې غرا والی حاصل کی پتا سبحانه ځان غره کی پتا سبحانه ولو شاء الله كلا وختلوي مل انزل ملائکه خام خبرشته ورا لګلې ما سمعنا بهذا من ندی اوردل دا توحید فی ابائن الاولین په پخوانو پلارانو کې ان هو نه دا الا مگر رجل سړی د به جنتون په دبانی پیریان دي پتربسو انتظار کوي حد قد به د مبارک حتا هیند یو وخت پورې د مرګ پورې قال د سوال کو ویل اے رب زما ربا انصرني زما مدد وکا بما كذبون په دې وجه زما تکذیب وکړو فوحینا الیهم موږ وکړه تا ان استیل فلگا چې کشته جوړه کا بی اعیننا زمن په نگرانی کې وحینا زمن په تعلیم کې فاذا جاء امرنا کل جراشی امر د عذاب زمنګا وفارت تنور کی اوپر او خټکیږي پس لک فیها ورنواس فیها پدې کې من کل د هر سنا من کل الازواج زوجین جوړي اسنین یعنی دوا وهلك ازان سر سوارک خپل اهل الا مگر من اغسوک مسوروا سبق عليه القول چې فیصله شوی دا په دبانې سبق عليه القول چې مخکې شوی دا په دبانې فیصله منهم د دوینا د پاتې کېدو ولا تخاطبني زما سره خبرې مکوا فی الذين داخل کو مبارک ظلمو چې ظالمان دي انهم مغرقون دي بخامه خړوبېږي فزس فیدستویتا کله چې برابر کېناسته انت تو ومن هغه سو کېناستل ما که جستا سره دی ال پل کې پکشته باندې وقل وایا الحمدلله ټول تعریفن الله لري الذي اغلا لرانا جان چې موږ اخلاص کړلو من القوم الظالمین ظالم قومنا وقل وایا رب اذا رب انزل لما كسكا منزلا مباركا برکتی زیتا یا په برکتی کو زول سرا وانت خير المنزل تخورا کوزون کې په خطرې کوزون کې ان فی ذلک بشک پدې کې لا آیات خامخنه د قدرت دی وان كنا خامخمن غیول مبتلین امتحان کوونکی ثم انشانا من بعدهم بیا من را پیدا کړل رسترا غینا قرنن آخرین نور پیړی تسوق د هود علیہ السلام قوم واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد نوح چې ویل شو فارسلنا فيه من راول کو پدې کې رسول پیغمبر هود علیہ السلام منهم د دې جنسنا ورته دعوت ورکونه اعبد الله چې د الله عبادت وکي مالکم من اله نشستا ز پاره یو اله غیر سوا د الله نه افلا تتقون تاسو نه ریږي وقال الملأ من قومه جواب سورکو وقال الملأ والمشران من قومه د قوم د نوح علیہ السلام د هود علیہ السلام نا وقال الملأ والمشران من قومه د قوم د هود علیہ السلام نا د هود علیہ السلام قوم الذين كفروا كفر کړو وكذبوا بلقاء الاخره تکذیب کړو د الله د اخرت د ملاقات نا واطرفنا من مسکړو په حیات الدنیا په دنیوي ژوند کې ویل ما هذا نه الا مگر بشر مثلكم استاذ بشانه ياكل خري مما دغسنا تاكلون منه جتاس دغه خوراک کوي ويشرب اسكي مما دغبونا تشربون جتاس اسكي ولا ان اطعتم كتاس
اطاعت کو بشرن دی بشر مثلکم چې تاسو پشان دي انکم تاسو با اذن په دغه وخت کې لخاسرون خامخ تاوانیان به ایعدکم ایدا تاسو وعده کوي انکم چې تاسو با اذا متم کله چې مړ شي وکنتم ترابا خاور شي وې ځوانړو کې شي انکم مخرجون تاسو بیا را پاسو لیکي ګرځتل کېږي وا هی هاتا لما توعدون لریدا هی هات بعدا لما وعده توعدون چې تاسو رکیږي ان هي نه د حالت زمنګ الا حیاتنا دنیا مگر دا زمنګ د دنیا ژوند دی حیاتنا جون زمنګ د دنیا د دنیا نموت منګ مر ونحیا منګ ژوند کېږي څه مطلب مرو ژوند کېږي سمرو او څه ژوند کېږي او یا دا معنا د تقدیم تاخير د نحیا و نموت و ژوند بیا بمړ شو وما نحنو او نه یمنګا بمبعوثین بیا را پاسولې کېدونکي ان هو نه دا الا مگر رجل سړی دی افترا علی الله کذبا چې والے دروغ جوړ کړی دي وما نحن له بمؤمنین نه یمنګ په دمن ایمان راوړونکي قال د سوال کو رب زما ربا انصرني زما مدد وکا بما په دیو جمنه کذبو زما تکذیب وکو قال ویل الله تعما قليل عن زمان قليل ما زائد دی لګ وخت پس وا لګ رست بالا یسبهن خامخ د خلق وګرځین ادمین پریشانا خپا پشیمانا فاخذتهم صيحه ونودل را عذاب وچغي بالحق باق سرا فجعل اللهم وګرځول غثان بیکار خزلا فبعد انه هلاکت القوم الظالمین د ظالم قوم د بارا ثم نشانا بمغرا پیدا کړل من بعد مرستراغینا قرونا پیړی اخرین نورې ما تسبق من امه نشی مخ کې دی یو امت اجلها د خپل نیټینا وما یستاخرون رسل کې دی شي ثم ارسلنا رسولنا بیا موږ راولېګل پیغمبران تترا پر لبسه ارسالا تترا صفت د ارسالن د بارا دی پر لبسه متواتر کلما جاء کلب چراغ امتن یو امت تا یړلتا رسولها دا غیر رسول کذبوا تکذیب او کداغي فتبعنا بعضهم بعضا منګور بسې کل بعض زلر په بعض بسې په هلاکت کې وجعلناه من وغرزول دلر احاديث افسانه د خلق د بارے قصې وغرزولې فبعد لقوم هلاکت د قوم د پارا لا يؤمنون چې مان راوړي ثم رسلنا موسى وهارون بیا موږ راولې موسی عليه السلام او دا اور هارون عليه السلام بیا آیاتنا په خپل آیاتونو سرا وسلطان مبین په کار دلیل سرا چې هغه توراتو یا عصوا الى فرعون وملئ فرعون دغه مشرانو ته فاستكبروا تکبر کو عنادن وکانو قوم عالین ودوی قوم یقوم عالین زورور فقالوا دی ویل انؤمن ایمن ایمان راوړو لبشرین پدوو انسانانو باندې مثلنا چې زمنګ پشان انسانان دي یا ایمن اخرت امنو توحید امنو د دو انسانان د وجنا مثلنا چې زمنګ پشان انسانان دي وقومهما او قوم د دوانو لنا زمنګ عابدون خدمتګاران دي مطیعون فكذبوهما نو تکذیب وکړه دوانو وفکانوا شواغي من المهلكين د هلاک شونا ولقد اتینا موسی الكتاب یقینا من ورکړ موسی علیہ السلام ته کتاب لعلهم در پر چې يهتدون پس ملار باندې روان شي بني اسرائيل وجعلنا ابن مريم من وګرځو د مریم علیہ السلام زوی او امه دا غمور مریم په خپل باندې وا آیه نخدا من نخ وګرځولا دا نخ د سوا نخ داوا چې الله تعالی بغیر د خاون نه او بغیر د پلار نه بچي پیدا کو واویناهما من زی ورکو د دوانو تا الا ربوتنا الول زیتا ربوا الول زیتا ذات قرارن چاغه قرار والا زیو برابر زیو و معین او روانو والا زیو دا کم زیو چلته ولا من زی ور اصل دا مطلب دا دی چې دو ځله الله رب العالمین د دوی حفاظت کړی دی وجه دا چې دو ځل دی د خپل حفاظت په غرض باندې هجرت کړی دی او دواړه ځل الله رب العالمین د دې حفاظت وکړو د دې هجرت دا کم ځای ته الله رب العالمین راوستل نو دا الی ربوتین دا ربوا لوړ ځای ته ویل کېږي لوړ ځای دا کم چې انجیل متی دی انجیل متی پاغه کې دادی چې کله دوی د دې یری نووتل چې کم هیرودیس بادشاہ دی داغه په زمانہ کې دی مصر تلاړل او بیا په دویم ځل باندې دوی رال ناصری خار او هغه خار دی چې بدی کې ساين آبادو او دا ناصری خار په کوم ځای کې دا په سوګي په مصر کې دی او سوګي بیت المقدس کې دی بهر تقدیر عیسی علیہ السلام او دا غمور الله تعالی ولا حفاظت وکړو او دا الله تعالی محفوظ وساتل او دا چا قتل نکړل
یا ایها الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. په دې مبارک آیت کې پیغمبران ته الله تعالی د حلال مال خبره کوي. یا ایها الرسول ای پیغمبرانو کلوا من الطیبات خوري پاک پاک واعملوا صالحا نیک عمل کوي. انی ذو بما تعملون علیم استاس په عمل باندې خبر یما. وان هذه امتکم بشک دا استاس ډل دا استاس امت ملت امتا واحده یو ملت اسلام وانا ربکم استاس رب یما فتقون زمانه ویریږي. فتقطعوا امرهم دې ټوټي ټوټي خپل کار دین مراد دی بینهم په خپل منځ کې زبرن ټوټه ټوټه کل حزب هر ډله بما بغ دین باندې لديهم جدي سره دا فرحون خوشاله دي به فذرهم بریک دي فی غمر دي په خپل نشه کې په خپل غفلت کې حتی هین د مرګ پورې ايحسبون دي ګمان کوي انما نمدهم چې موږ زیاتو دی لرا یا موږ مدد کوو دی به په دې باندې پس باندې مې مالین چې مال دې بنین ځامن دي په مال او په بچو باندې موږ دې زیادت کوو یا ول مدد کوو. نصارع لهم غنی موږ ول په جلتۍ باندې ورکو یا نصارع غنی په جلتۍ باندې موږ ورکو دی لره اجر فی الخيرات په دې کارونو کې دا ول موږ په جلتۍ باندې اجر ورکو. نصارع د دې سخیاله چې موږ ول جل جل ورکو دی لره اجرنا فی الخيرات په دې کامالو کې نه د سندا بل لا يشعرون بل كدي پوهیږي نه. ان الذين بشکا کسان هم چې دي من خشیت ربهم د خپل رب د یری نه مشفقون یریږي د خپل رب د یری یریږي مطلب دا د یره پکې دا زکه د الله نه یریږي. والذین کسان هم چې دي بیا آیات ربهم د خپل رب آیتونه باندې یؤمنون ایمان راوړي. والذین کسان هم چې دوی بربهم په خپل رب باندې د خپل رب سره لا یشرکون هیڅ نه شریک کوي. والذین کسان یؤتون چورکې ما وسواتو چورکې وقلوبهم وجلة زړه د دې یریږي د سن یریږي دا الله قبول کی قبول بنه کی په دې الله تعالی موږ له ثواب را کی کرا بنه کی دې معنا ده انهم چدیر الی ربهم فالرب تبارک جو واپس کیږي وا اولئک دا خلق اولئک دا کسان یسارعون فی الخيرات د یو بل مخ کې په نیک اعمالو کې وهم دی له دیتا د خیرات او ته نیک اعمالو تسابقون مخ کې کېږي یو بل ولا نکلف نفسا الا وسعها من تکلیف نور کوي انسان ته مگر دغه اوس مطابق لور کو. ولدینا کتاب زمون سره محفوظ دی ينطق بالحق چې حق باندې خبرې کوي د حق فیصله کوي. وهم لا یظلمون په دې باندې ظلم نه کړل شي. بل قلوبهم فی غمرة بلکې دي زړونه فی غمرة په جهالت کې دي یا په نشه کې دي یا په غفلت کې دي. من هزار دي قرآن ولهم اعمال دي اعمال دي من دون ذلك علاوه د مسلمانانو د اعمال نه غلط اعمال دي من دون ذلك سوا دي د مسلمانانو د اعمالونه هم چې دي له دي اعمال راملون کون کې دي حتى اذا اخذنا مترفيمه جمغوني سو مس منغوني والمس خلق د دوی بالعذاب عذابن اذا هم يجرون الناس بدي بیا پریادونه کول یجرون پریادونه کول. لا تجروا اليوم ان مکوي پریاد انکم بشک تاسو منا زمنګ له طرف نه ولا تنصرون تاسو مدد بن کولای کیږي. قد كانت آیاتی یقینا آیاتون زمات علیکم لوستل کېدل پتا سبانه وکنتم وی تاسو ولا عقاب خپل پوند باندې تن کیسون واپس کېدی مستكبرین تکبرم کو تاسو به مستكبرین تاسو تکبر کو به د پیغمبرنا ځان موچت غنو پیغمبر باندې مستكبرین تکبرم کو تاسو به د قران نا دهو ضمیر یا بیت الله ترجی دی زکه کتاب د الله تلاوت د کتاب په جماعت کې کېدو حرم آیات قران مراد دی. مستكبرین د حال په تنکیسونو کې د انتمنا په داسې حال کې تاسو تکبر کو به د قران نا د حرم نا او سامرن سمانا دا سامرن یعنی تظنون به سامرن او تاسو ګمان کو په دې پیغمبر باندې د قصه گو سامر تظنون به سامرن تاسو ګمان کو په دې پیغمبر باندې د سامرو خدا به مفعول شو. او تهجرون او ورانی خبرې بم کوي د هجران نه چواله د هجرنا چې هجران شنو هجرت ته او چې د هجر نیوالی دا معنا ده تهجرون ورانی خبرې مکولې په دې پیغمبر پسې. او دویمه معنا دا سامرن چې دی دا حال دی سامرن یعنی په داسې حال کې تاسو د شپې قصې کولې او تهجرون پیغمبر هم پرې خودو بیا د هجرت نه واغستې شو. افلم يدبروا القول ايدا خلق تدبر نه کوي په دې قران کې ام جاءهم يا رغلي دوی ته ماده سو لم ياتي اباهم چې رغلي پلارانو د دوی ته الاولين په خوانو ته ام لم يعرفوا رسولهم یا دی خپل پیغمبر نه پیژندلې په هم دوی الله د لپاره منکر ناشنا غندل ناشنا غنون کې دي منکر ناشنا غنون کې دي. ام یقولون ای دوی وای به جنت البدبانی پریان دي بل جاءهم بلکې راوړل دي پیغمبر دوی ته بالحق حق او اکثرهم اکثر د دوی نه الحق حق تبارک
کارهون بدګنون کی دي ولو اتبع الحق ک برابر وي حق اهواهم د خواهشات سره که حق د دې خواهشات سره برابر وي یا د دینه مراد قرطبي وي ولو اتبع الحق ولو اتبع علماء الحق د حق علماء برابر وي د دې خواهشات سره لفزرت السماوات ک عالمانو د دې د خواهش مطابق فیصله شروع کړلې مسلې بیانول شروع کړل لفزرت السماوات والارض خامخوران بشي اسمانونه او زمکا او من فيهن غسج بمن د دوانو کې دي بل اتیناهم بذکرهم بلکې موږ ورکړې د دوی ته بذکرهم د دې ذکر او د دې ذکر مول ورکړې قران کې دې ذکر دی کنه فهم ان ذکرهم مورزون دي پر ذکر نه راز کوي ام تسالهم خرجا آیت غواری د دوی نه سدیاړي په دې دین باندې فخراج ربک نو بیا ورکلستا درب خیر غردا او هو خیر الرازقین د الله تعالی غور رزق ورکون کې دي خرج مقرر دیاړي ته وي خراج هغه ته و چې سړی د خپل دیاړي نه زیات چاله ورګي نو پیغمبر الله خراج ور کوي ځکه الله یو پلس باندې بدلی وانك لتدعوهم وبشكت ورا غوالد ویلرا الى صراط مستقيم غلارتا وان الذين بشكا كسان لا يؤمنون بالاخره چې مان وروړي په اخرت باندې یعنی صراط دا سملار لنا کیبون اوړي بل طرف ته ولو رحمناهم کم رحم کو بدی باندې وکشفنا من لري کوم غسو بهم چې بدی باندې د منزور چې غزر ده للجو دی بخام خورن وظیفه طغیان په سرکشي کې یا مهون حیران پریشان بغرزي ولقد اخذنا بالعذاب یقینا من نیولې دي لرا په عذاب سره فمستکانو نودي چې عاجزی کړي لربهم خپل رب ته فمستکانو تابعداري ونه کړله لربهم خپل رب هم يتزرعون عاجزی وکړه حتی اذا فتحنا حتی جمن کولاو کړل علیهم پدی باندې حتی اذا فتحنا حتی جمن کولاو کړل علیهم پدی باندې باب دروازه ذا عذاب شدید چې سخت عذاب ولا وا اذا هنا سپدی فی پدی ملسون بیا نو امیدو د دین اورستو وسه د اخره حصہ دا پدې کې د عقلی دلایل دي صرف ترجمه دغه غوته کې د صورت ختمومه هو الذي الله ذات انشا لكم السمع والابصار چې پیدا کړی دي تاسو لپاره در کړی دي تاسو غوونه او سترګې والافئده وزرنا قليلا ما تشکرون لک د پکې شکر وباسي دویم دلیل وهو الذي الله ذات يذراكم چې تاسو پیدا کړی په لار دی پزماکه کې ویلې دی الله تبارک شرون تاسو بیا رجمه کولې کېږي با دریم دلیل وهو الذي الله غزات يحيي جندي کولم کوي او یمه تمړه کول کوي ولو اختلاف الليل والنهار د الله د بار اختلاف د شپې دی او د ورځې دی اختیار دی الله دی افلا تعقلون تاسو عقل نشتا بل قالوا بل کې دی کوي مثل ما د خبره قال الاولون چې کولې په خوانو خلکو او سویلو قالوا غویل اذا متنا کړي چې موږ مړ شو او كنا ترابا خاور شو وعظام نړو شو ان يمن غبا لمعوسن بیا برا پاسولې کېګو لقد وعدنا یقینا زمون سره وعده شویدان نحن زمن سرا واوانا زمن د پلارانو سرا هذا چدادي من احدا وعدا من قبل مخي ان هذا نديدا الا اساطير الاولين مگر افسانه د بخانو خلقو دي اوس عقلي دلایل بیا دي او دې ته اعترافي دلایل وي قل ورتوایا لمن الارض اسمک د چا دا ومن هغه څوک د چا دي فيها چې پدې کې اوسېږي ان کنتم تعلمون کدا څه پويږي سيقولون لله زر دې دی وو چې دا د الله دی قل ورتوایا فلا تذكرون تاسو نشد قبلوي کنه قبلوي قل بیا ورتوایا من رب السماوات السبع څوک دې دو اسمان نو رب ورب العرش العظیم دا لوی عرش رب څوک دې سيقولون لله دی وو چې خامخ د الله دی قل ورتوایا فلا تتقون بیا تاسو د غیر الله عبادت نزان ولې نه بچ کوي قل بیا ته بوسو قدر امزل من سوق دی بیر دغه بلاس کې ملکوت کل شی اختیار د هر څه دی او هو یجیر داخل کله پناور کې د عذابنا ولا یجارو او پنانی شي ور کوله هیڅ چاله د الله په مقابله کې د الله مقابله کې چاله پنانی شي ور کوله کې دی ان کنتم تعلمون کتا سو پويږي چې الله چاله پنانور کې سو کې نشي ور کوله سيقولون نظر دی بو الله ادم د الله د پاره دی د اختیار د الله دی قل ورتوایا پانا تسحرون کم طرف تاسو اړولې کېږي کم طرف ته دوک کېږي بل اتیناهم بلکې موږ ورکړی دوی ته بالحق حق چې قران دی و انهم بشکدی لکاذبون خامخ دروغ جندي متخذ الله من ولدین الله نه دی ولې یو بچي وما كان ما هو من اله الا الله سره بچي خنم نه کوي او کوي اذن په دا وخت کې لذهب كل اله بول به هر اله بما مخلوق خلق چې الله هغه پیدا کړی خپل مخلوق پیدا کړی او بوتل وي د ځان سره بیا ورانه جوړی دی ولا علی بعض ولا بعض او غالب شوی به خامه خباز ردوین علی بعض په بعض باندې سبحان الله پاک د الله تعالی یعما دا غسنه سی پونج داخله کې بیان د الله د پاره عالم الغیب والشهاده عالم الغیب دی عالم الشهادت فتعالى الله عما یشركون ولید الله تعالی او چې الله دا غسنه یشركون چې داخله کې د الله تشریک جوړی قل ويا رب زما ربا اما تريني كتو خيمات ما غسوت يعدون چې دې سواد کیږي
مطلب کته امتحان راولې نو رب زما رب فلا تجعلني ما مگر زوا فی القوم الظالمین په ظالم قوم کې اذا اردت بقوم فتنه فقبضني الیک غیر مفتون. نبی علیہ السلام به ویلې الله که په امت باندې عذاب راولې امتحان کې اچې نو ماته والا و ان بشک منغ علان په دی باندې نوریه کجتا تو خو عذاب ما نعدهم جمع دي سره وعده کوله قادر یو بدی باندې. اوس طریقه د بیان خي څنګه به دعوت ورګي ادفع دفکا بالتي فاغبانی هي احسن چاغه خدا السیئه بدی نسو پنه کای باندې بدی ورانه کا په اسلام باندې کو پر ختم کا په توحید باندې شرک ختم کا بالادفع دفکا بالتي پاغ دین باندې پاغ کلمه باندې پاغ توحید باندې یا احسن چا خیسته توحید دی خیسته کلمه دا السیئه برای اخلاق. نحنو عالمو من پویګو بما پاغه شرک باندې پاغه تکذیب باندې سی پونج داخله کې جوړې د ځان نه وقل وا رب زما روا اعوذ بک ز پنا وړم پتا باندې من همزات الشیاطین شیطانان د وسوسونه و اعوذ بک پنا وړم پتا باندې رب زما روا ای حضورون چې دی ما ته حاضر شي. خالد ابن ولید و نبی اسلام ته ویل چې ما باندې ير راضي رسول الله صلی الله علیه و سلم په ځان چوب کوای رب دي ختم شي دا د ير دم دی حتی اذا جاء حتی چراشی احدهم یو کس ذوی الموت مرغو قال دا رب زما رب ارجعون ما واپس دنیا ته بوزا. ارجعون دا خو الله ته رب ارجعني پکار دی جمع تعظیم د پاره دا یا تکرار دی ارجع به معنا باندې ولې می بوزا لعل شاید چیزو عملو کما دنیا کې سوال نیک عمل فيما پغس کې ترکت جما پریخي دي سو فيما ضيعت الايمان والاعمال الصالحه کلا چرتم دا سینې شګې دي انها کلمه دا به فائدې خبره ده وقائلها چې دا سړی کوونکی دی لرا ومن ورائهم مخامخ دوی دا برزخ دی الی یوم یبعثون دا ورځې پورې چې دی بیا راپسولی کېږي. برزخ څه شی دی دا د قبر د دنیا او د آخرت په دې منځ کې د ژوند ته برزخ وایي که نه. فاذا نو پیخا کړ چې بکې وشي په سوري بش پهلې کې فلا انصاب نسبون وکار نو ورکې بینو دی په دې منځ کې یوم الدین په دا ورځ باندې ولا تسالو نبدی تبوسونه کې دی یو بل نه د انصاب مبارک الته تبوسونه کې ته په کوم قوم باندې پیدې نشتا. فمن ثقلت هغه څوک چې درنی شي موازین تلې ده فاولئک دا کسان هم المفلحون دا کامیاب دي. ومن هغه څوک خف چې سپږی شي موازین تلې ده فاولئک الذين دا خلق دي خسروا انفسهم چې تاوانی کړی وي خپل ځانونه فی جهنم خالدون په جهنم کې به همیشه وي. تلفه سیزبا وجوههم د دې مخونه النار ورو وهم دی وفیا په دې ور کې کالهونه بد شکل ووي. الم تکون آیاتی آینو زمایتنا تتلا علیکم چې لوستل کېدل پتا سبحانه فکنتم نوې تاسو به په دې باندې تکذیبون تکذیب هم کو. قالو دی ویل ربنا ای زمنګ ربا یا قالو دی بووی ربنا ای زمنګ ربا غلبت علینا غالب شو په موږ باندې شقتنا زمنګا دنیا را باندې غالب شو. یشقتنا معنا دا د دنیا سره مینم غني غالب شي وا بدبختی را باندې غالب شي وا وکنا قوما ضالین بشک موږ یقوم گمراه. ربنا ای زمنګ ربا اخرجنا منها موږ دی ور نو باسا فین عدنا کوم واپس شرک دا فین ظالمون بشک موږ ظالمان یو. قال الله ورته اخسو کور شي فیا په دی ور کې ولا تکلمون زما څخه خبرې مکوې د عذاب پوچتوالی کې نه لري کومه. انه کانا بشک وا طریق نوړل من عبادی زما بندگانو کې وړل وا یقولون ویل به ربنا ای زمنګ ربا امننا موږ ایمان راوړې ده فغفر لنا موږ توبه خزم ګناهونه ورحمنا رحم ربانه وکا وانت خیر الراحمین تغرهم کوونکې. فتغذتموهم تاسو نیولی او غلر په دنیا کې سخریا په ملندو سره خندل هم بسي حتی انسوکم ذکری حتی انسوکم حتی چې دغه خنداګانو هیر کړي استاد سنا ذکر زما ذکرو وکنتم وی تاسو منهم پاغي وځي تاسو خنداګانې مکولې. انی جزیتهم اليوم نن ما غیله بدل ورکړه د جنت بما صبر دغه صبر په جوانه انهم هم الفائزون چې دی هم دی کامیاب دي تاسو نه کامیابی. قال سوګه تاسو کی کم لبستم سمره وخت رکړی تاسو په لار دی پزمکه کې په دنیا کې یا په قبر کې عدد سنین د کلونو پشمیر باندې. قالو دی وی لبسنا من تیر کړی دا یوم یورز او بعض یوم یعنی مرز فسال العادین تاسو کا د شمیرون کنا د پرشتونو تاسو کا. قال الله ورته پرشتي په جواب وی الا بثم تاسو خنه تیر کړی الا قلیل مگر لګو لو انکم کنتم تعلمون ارمان ک تاسو پوی دے کتا سو پوی دے. اب حسبتم آیتا سو ګمان کوي انما خلقناکم عبثا چای منګ تاسو پیدا کړی په ذل تاسو دا ګمان موږ په ذل پیدا کړی وانکم بشک تاسو له نامنګ ته ولا ترجعون بیا بنه شراو بس کولای کېده. فتعالى الله نلود الله تعالی الملك الحق حق بادشاہ دی لا اله نشته بل معبود الا هو مگر د غیو الله دی رب العرش الکریم رب دا خیست عرش دی
عرش کریم عرش حسن ومن يدعو چا چرا مدد چوا یو مع الله د الله سره اله اخر المعبود تا لا برهانا چې دلیل نشته له د در پاروي باغی باندې فینما حسابه یقینا حساب داغو عند ربی د الله سره ده انه یقینا شان ده لا يفلح الكافرون کافرون کامیابیږي وقل یا رب زما رب اغفر بخنا وکماتا ورحم رحم باندې وکا وانت خير الراحمین تورحم کونکې دایتنا داسي د دم ایتونه دي صحابه کرام په دې وې دم کو عبد الله بن مسعود سی ویلی پیر په څوک دم کړو په دې غوګونه کوله چوپ کړو نو هغه خشوي بیا نبی اسلام ته تاسو کو چې تا په کوم آیتونو دم کوي چې په دې باندې دا ډېر قیمتي آیتونه دي په دې باندې غر دم کې ور چوپ کې دا غر په دې باندې خوځيږي او دا آیتونه دا چوپ کولو طریقې در په وخت کې سړی چوپ کینو هر قسم بیمارو لپاره علاج دی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین